ہاں جی، آیت نمبر 36، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والذین کفروا لهم نار جہنم لا یقضى علیہم فیموتوا ولا یخفف عنہم من عذابها كذلك نجزی کل کفور. مخدا بیان شو چی ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، دا اهل علم خبر او شو. نو پدی کے ظالم لنفسه کی خود ودری تاویلات تاستما ہوئے، چه ظالم لنفسه کافر تم ویلے کی دیشی. ہاں جی، خدا پدی کافر کے نس نہ دے، ظلم مطلقاً ذکر شین ددی نہ مراد کفر نہیں، ہمیشہ سقرینہ بپکاری لکہ قرآن کے بلزے کے ظلم عظیم ویلے شبع دے نواغ شرک دے، ان الشرک لظلم عظیم. اور سورۃ انعام کے ویلے شبی دی چے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. صحابہ کرام رال النبی علیہ السلام توی جی اینا لم یظلم، فمون کے بدا سے سو کی جاگہ بزیادتے نہیں کرے، نو دے مانا دار چاگی ظلم مطلقاً شرک تنوے کرنا، ذکر جدا سے خوئے نمی جمگا خطول مشرکان جی. دا مطلب خونو خو ظلم میں مطلب گناہ توے. نبی علیہ السلام تو فرمائل جی دل تر دی ظلم نا مراد آغا ظلم دے، ولم یلبسو ایمانہم بظلم. نو ہر جائے کہ ظلم مانا شرک نہیں، خطو جی آغا دا جی تاسو تماوے لے جی دا ظالم لنفسہی دا تصفیرون نا دا کرے. خلق بیا تپوس کی جی تصفیرون نا دا کرے نو تیسنگا کے دا تصفیرون مالے ہم سواہ نرات لپدی مفسرینو بان آجی خواغیم دا قرآن و سنت د پوئے پر نتیجہ کہ یہ توجیہ کے والا ندا سے توجیہ بہر حال سڑے ہوگی ندا سے تو گناہ خبر نہ دا. ندا ظالم لنفسہ ہی درست ترجمہ دادا چہ اگا عالم چہ داغ دا سے غلطی چہ داغ غلطو اثرات صرف دد پورے محدود ہی. نور دا علم کار کئی دعوتم خوری خلقم پوئی او مسلم صحیح بیانئی، خو بہر حال دا شکارو نہ کئی بازی چا اگر اگر ذات سراخ پر نقصانی داغے بل چا تساغا اثر متعدی نہیں، اور مقتصد خودی توی چا اگر معتدل درمیانی درمیانہ دا سے دیر پر لخکر پاول سر کم نزی اور دیر رست رست ام نکی گی، اور سابقم بالخیرات خطا او پی جندو سابقم بالخیرات. دا دے سابقم بالخیرات ترجمہ باوست پر صورت یاسین کی ہوئے ہے، دا دے صورت یاسین اور دے صورت فاطر ربطن دے چلے سابقم بالخیرات پتہ بال تو لگی جی کم سڑے پو نیکے کے رٹول نمخ کے دے نوغا کم دے نوغا اگا دے چی قال رجل وجاء رجل من اقصى المدینة یسعى قال یا قوم اتبعوا المرسلین اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. رسولان خبر اکڑا و قوم داغی مخالفت کو نوغا دے لر نراغے داغا پا خواہ کے دا کار مکی دو خود دے لر دے کلی داغا سر نچی خبر شد دلتا خدا مسئلہ دا خلق خود پیغمبران سر بحث شروع کرے خبر نمانی مراغے اور پیغمبر خواتا ادرے دو او دون حد پوری ادرے دو چی خلق پی راکی خو دو مڑی کپا والو والو اتساویس تا خود خبر خبر ننا واپس کی دو. نو دا سی پیغمبر خو نو خدا مومن ہو، دا سی بل رجل مومن صورت مومن کی بدل راش صورت مومن کی رجل مومن، نو دا رجل مومن چی دے نو دا دا غا سابقون بالخیرات دی، دا ذہن کی مکینہ وجہ السابقون یوازی انبیاء دی، دا انبیاء اونا علاوہ ہم سابقین شتا، البتہ دا انبیاء و مرتبہ خوچتا دا بیا پا انبیاء کے دا رسولان و مرتبہ خوچتا دا پا رسولان کم بیا فرق مراتب دے تلکر رسول فضلنا او بخبل زیو مسئلہ. اس دا دی قرینہ سا دا چھو ادر ظالم لنفسہین مراد کافر و مشرک ندے مومن دے قرینہ امدادا چھو دا دی بمقابل کی وی التوی ثم اورثنا الكتاب الذین اصطفینا من عبادنا او دلتوی والذین کفروا لهم نار جہنم، نو دا اغا اصطفینا بمقابلہ کدلتا الذین کفروا وی، نو دا دی قرینہ شو کنا چھا کافر ندے والذین کفروا وکسان چھ کافران دی کافران شوی دی، دا سی ترجمہ ہو کافران شوی پیدایشی کو مسلمانان ہو کافران شوی دی، دا سی خط ترجمہ والذین کفروا او اغا کسان چی کافران شوی دی اول نہ ہو کافر نو کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، ہر بچے کو مسلمان پیدا کی
خو بیا رستو کافی فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه دا ماحول ی خاندانی مور او پلاری استادی حاجی تعلیم او تربیتی ماحول دا معاشرای نو هغه بیا یا کافر کی او یا یهودی کی او یا بل سے بلا والذین کفروا وکسان چ کافران شو لهم نار جهنم دی پار د دوزخ ور دے لا یقضى علیہم فیموتوا فسلبن کیگی پدی چمڑشی دی خبر مر غواڑی چمڑ دشوے ویا لیتھا کانت القاضیا ارمان دے چ مر گرالے نو مر خو بندر اجی لا یموت فیھا ولا یحیا نہ بجوندے ون بمری اعاذنا اللہ من ذلک ولا يخفف عنهم من عذابها ونبس بكي لدينا دا دي جهنم عذابو كما عذاب جي چال مقرر دين واغا باغتا ملاوي دي اس دا جي لطول يوشن سزا دا يوشن سزا خوبا نئي فرق خوبا اي جهنم كبا فرقي لك ابو طالب ببارك نبي صلى الله عليه وسلم فرمائي چه دا اغا دا اور پیزار پخبو دي دا اور پیزار پخبو دي او دا غیب وجه دا غدا برا دماغ خود کی گی لکه کٹوی چه سنگ خود کی گی پا ور بانده نو دا خود تخفیف شو نو وید دا غا چه کم دا عذاب دا پارا مقرر ده دا بنا سانی و سمر چال سمر مقرر ده نو دا اللہ تعالی پا علم کنه چال دیر ده چال لگ دایره خبر دا چا کفر سخت ده و دا چا کفر دا غدا لانده ولی کل درجاتم مم معاملو پا نیکی کم درجی دی و پا بدی کم درجی دی طول بدان خو برابر نده كذلك نجزي كل كفور امداس من بدل ورکو هر غط کافرتا یا غط ناشکرتا وهم يسترخون فيها او دا جهنم یان بپر جهنم کی چغی باسی او سبا وی ربنا اخرجنا ایده منگ رب منگ دلی دوزخ نو باسا نعمل صالحا چه منگ عملو کو خکارو منگ وکو خکارونا منگ خکارونو کو غیر الذی کنا نعمل نخ خو تاغت می جتا کول اتا چ کول نتا غی تا خنه ویس وینا نا غیر الذی کنا نا اچ مون کول اغه پتہ ول جا خنه و اچ مون و تخوی و خنه و نعمل غیر الذی نعمل صالحا چ مون غ خکار نو کو غیر الذی کنا نعمل غیر دا غی نا چ مون بکول امون چ کول اغه مون تخخ کاری د خو پتہ ول گه جا خنه و نو دا غی نه علاوه بوس نور کو مونگ لا دوباره مقرا کا دا سی مطلب ہے دوباره یو مقرا لا بیا را کا نو اللہ تعالی وی چې موقیق تعالی ما په دنیا کې ډیر شی در کړی وی اولم نعمرکم ما یتذکر فیه من تذکر وجاءکم النذیر الله تعالی به ورته وایي اولم نعمرکم آیا ما تاسو له دومره عمر نه و درکړی ما هغه مرا یتذکر فیه من تذکر چې نصیحت اغستې شو پایې کې هغه څوک چې د نصیحت د اغستو اراده وه دومره عمر می درکړو چې کتا نصیحت غوښتې نو ته پاره کې پوی دی شوې اوس دا دومره سمره عمر ده نو ظاهره خبره ټول خلکو عمر خو یو عمر نه ده نو دې معنا دا را چې هغه حدیث په ذهن کې یاد ساته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا عبد الله ابن عمر روایت ده ها چې من عمره الله 60 سنه فقد اعذر الیه فی العمر چاله چې الله تعالی شپه تک علی عمر ورکو نو دې دا باندې نشي کولای چې خدای پاک مال دی عمر نو راکړې کني زب کوی شوی وې نو ته مدینه پس لا پویږي و ان صفاه الشیخ لا حلم بعده بوډا چې بے عقل شي نو دې نه پس د عقل دراتلو سه امید نشته و ان صفاه الشیخ لا حلم بعده سڑے شپیتو کال تو ورسی دو عقل پکرا نہ گئے نہ دین پس میں پتہ کیا عقل کلا راجی وان الفتا بعد الصفاهه يحلمي او جوان چه دے جے غلا شپیتو نہ کم دے نوغه خو گنن نہیں سبب پوچھ خیر دے ادے مطلب دار ہے چ اخری حد شپیتو کال دے او د شپیتو کال نہ کم او د بلوغ نہ بعد پدے میں اس کی سمر عمر دے چ پائے کہ یہ انسان تدا چ اگے کی سڑے مڑشی نو الله تعالی به تو تعالی ما دون عمر در کړي دا د حالات پورې خبره ده دار چا حالات جدا جدا دي دار چا فهم جدا جدا ده دار چا ماحول جدا جدا ده کې دې چې یو سړی په سلويخ کاله کې پوي نشي بل په 50 کې پوي نشي په 55 کاله کې اله پوي شي شپېتو ته نږدې اله پوي شي په شپېتو کې اله پوي شي او کې دې چې چا الله تعالی داسې ماحول در کړي چې دا غنه پاتل لسو کالو کې مو ته په دې ماحول کې په دې کې ته نه پوي دي اته یو کوم ماحول کې پاتې کې دي خو او شاته نه قتل ته په دې کې پوي دي نو دې پاتل لسو په شل کالو کې پوي
داغه فهم داغه عقل داغه الیجیبلیٹی داغه صلاحیت اهلیت داغه ماحول کم ماحول کرے پاتې شوی دی نو دا اوس دار سړی ځان له ځان له معامله ده دا انفرادی معامله شو اولم نعمرکم ما یتذکر فیه من تذکر وجاءکم النذیر اور اغلی تاسو ته یربونکه او د یربونکه نه مطلب پیغمبر دی یا د پیغمبر تعلیمات دی پیغمبر تعلیمات درته چاره وړو نو عقل دیمو تجربه دیمو صلاحیت دیمو پوی دیمو او بیا د پسې د بار نه تعلیممو د نیکه وړ انبیاء او تعلیمات هم راغلی او د دې باوجود هم ته نه پوی دی نو ته به کله پوی دی نفذوقوا فما للظالمين من نصير نوشكدا عذاب ونشتر ظالمان ذا پارا من نصير سمدت كونكه فذوقوا ويشكه دا شکل زکه وی سړی او شی وسکی او خوند خراب نی وی د خلی خوند را له خراب کو نو دا عذاب هم پدی وجب ان عذب عذاب ورته ولي وی عذاب عذب حقوق ته وی هاذا ما ہونا ها دا پر ابل ور دې پتا کیو وی کنا عذب فرات هذا عذب فرات دا یو خوګ دی او خشم خوګ دی او سائغ شراب هو به ډیره خې تیری نو عذب خوګ ته وي نو عذاب ول تریخ ته وي نو وای په دې عذاب کې دا اضافه ده د الف چې شوه ده کنه دا د سر د پاره شوه ده چې خوګواله ده خلې نه ختم عذاب ته په دې وجه عذاب یو د خلې خوند خراب نو زکه وتوې فذوقوا او څنګه د خلې خوند خراب فذوقوا فما للظالمين من نصير وسكه ذا عذاب نشتر ظالمان ذا پارا من نصير نسمددگار ان الله عالم غيب السماوات والارض اس تا چاته بدا هدایت ملاویږي او چاته به نه ملاویږي شوق بتنا فائدہ لی دا دمر وازونه او نصيحتونه او دا دمر مثالونه او دا دمر تقابلات دوا سيزونه چې په تقابل کې پیشینو خبره باندې سړی خپوي شي کنه د جنت او د جهنم تقابل شي د نیکه او د بدی تقابل شي لکه د دین مخې په صورت سبا کې تقابل شو د دوو شخصیتو یا د دوو فکرونو د دوو سوچونو نو دا تقابل التم پیشو دلتم پیشو بیا بیا هم تقابل روان دی نو دې باندې وسوک فیدا علی وسوک نالی ان الله عالم غیب السماوات والارض بیشک الله تعالی عالم دی پټو خبرو د اسمانونو او د زمکه انه علیم بذات الصدور بیشک الله تعالی پوی دی پاره چې په سينو کې دی نو نیتونو تم ګوري او د خلکو صلاحیتونو تم ګوري او حالات تم ګوري نو ته په الله تعالی دا بدګماني مکه ولې الله تعالی چا سره زیاته کوي چا سره زیاته نه کوي هو الذی جعلکم خلائف الارض الله تعالی خلق لمقی ور کین دارتا سلیم مقدر کړه هو الذی الله تعالی غزا ته جعلکم خلائف فی الارض تا شی گرد ولی واکداران په دې زمګه کې دا شی قسم آیاتونه خلق وینن بیا وې د خلافت نه دا معنا نه ده څنګه چې مولانا مودودی اخلی چې خلیفہ نه مراد دار دی چې د پر زمګه باندې دین قائم وي دا مطلب نه ده د دین د قائمولو سره ډېر لوی دښمنی ده مولانا سره دښمنی په دې وجه نه ده خود دین د قائمولو سره دښمنی ده نو وینا دلته خو د خلیفہ مطلب خو یوازې دا نه دی چې د دین قائم یو دین بغالب کوي وای دا خو د یو په ځای بل راشنو نو وی لکه د آیات ته ګوره نو لکه ارزه کوي یو آیات یو ترجمه خو نه یې کنه دا یو لفظ همیشه د پاره په یو معنا باندې راځي نو قران کې خدا شو ډیر کم راغلی دی یو لفظ همیشه په یو معنا راغلی په قران کې هو اسمانم په یو معنا نه دی راغلی سما د وریا دی په معنا راغله دی سما د افق په معنا باندې راغله دی سما د ټوس اسمان په معنا باندې راغله دی نو ته به سوې جهر دی کې به یو معنا کې نو د خلیفہ ما میشه د پاره یو معنا نه ده اب سیاق او سباق ته ګوره د قرآن بل دی کې وی جعلکم خلفاء من بعد قوم نوح نو بسل ته پته ولګل چې هغه لاړ او تر علی دا مطلب شو واقدارا نو همیشه د پاره د یو لس یو معنا خو نه یې کنه د سوالات په قران کې یو معنا د ټول عمر وسولی علیهم څه معنا ده چې دا کوم کسان د زکات در کې نو د سم لو او موږ په وکړه د جنازې نو سوالات خو دعا ته مو یې کنه مربانی پوښ سوالات دغه درود ته ان الله و ملائکته یصلون علی النبی الله تعالی سوالات کوي نو الله تعالی موږ کوي البته د الله تعالی د صلوات مبارک یو لفظ راغله دی یو حدیث ته داسي حاجی جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی چې الله تعالی صلوات کوي ان الله یصلی الله تعالی صلوات کوي
نو نبی علیہ السلام ته پوښتنه کړه الله تعالی صلات څه دی؟ الله تعالی څنګه صلات کوي؟ څنګه مونږ کوي؟ مونږ کوي وته وای نو وای وته صلات کوي. الته مونږ وته وایو که نه وایو په دې نه پوي مونږ وته نشو ویلې. خو صلات یو لفظ دی نو نوې الله تعالی دا بار بار وایي چې سبقت رحمتي غضبي. الله تعالی بار بار دا په خپل وایي چې سبقت رحمتي غضبي، زما رحمت زما د غضب نه مخ کړي، زما د رحمت زما په غضب نمبر وړه دی، زما رحمت د غضب نه زیات دی. دا په خپل الله تعالی په خپل وایي. خبره من پوښه سورته انعام بیا په دې کې وایي نو ډېر خون بدر در کې بیا سورته انعام کې بیا كتب ربكم على نفسه الرحمه، كتب ربكم على نفسه الرحمه. الله تعالی په خپل ځان لازم کړی دی زما مهرباني کو. خجي هو الذي جعلكم خلائف في الارض. الله تعالى غزات دي چې تاسو یې ګرځولې واکداران په دې ځمکه کې. د نور خلکو نه بعد تاسو له ځمکې واک اختیار درکړې. په دې ځمکه نور خلکو پخوا نور پیړې په اوسېږي دی اوس په تاسو اوسېږي. فمن كفر فعليه كفره. نو چا چې کفر وکړ په دې باندې د کفر دی. مطلب یې دا دی چې پخوانور هم داسې خلک تیر شوي دي چې کفر نه کړي، نو بل چاته څه نقصان نه کوو، ځان ته وکړو ځان له نقصان ورکو. نو کته نو کفر ګانو د دې کفر نقصان دی د ځان نه پوره دی، بل چاله نقصان نشي ورکول. فمن كفر فعليه كفره. چا چې کفر کو نو په دبان دی بوج د کفر ددا. ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم الا مقتا. او نزياتي كافران نو د دې کفر د خپل رب په خوا کې مگر غصا. کافر چې سمره په کفر کې تیزيږي نو دمره وته خدای غصه کیږي. درته دا خیال لې چې زه د خدای پاک پروا نه ساتم او لګیا دی بے پروا. حال دا دی چې دی پر خپل عمل باندې الله تعالی ځان ته مزید غصه کوي. د ته پته نشته دی چې په دې کفر کې څومره مخکې ځي او دی وایي مړه دا خو دا که خدای پاک دا خوښ نه وای نو زه به روسه پورې مې مال سي چل کړی وای، زه به هلاک کړی وای، زه به برباد کړی وای، زه به وژلی وای، ما باندې به څه عذاب را نازل کړی وای. نو الله تعالی وایي صبر وکړه، تا ته غصه یم او ته ما نور هم غصه کوي. او چې څومره دومره مې غصه کوي چې بیا زه هغه د ماغه معیار او هغه د ماغه حتی خبره ورسي نو زه به بیا را ونیسم. ولا يزيد الكافرين كفرهم الا خسارا. او د الله تعالی د غضب مطلب دا دی چې تاوانی شوي په تاوان کې به. ولا يزيد الكافرين كفرهم. او نه زیاتوي کافران نور د دې کفر الا خسارا مگر تاوان. قل ويا ارايتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله اروني ماذا خلقوا من الارض. ودا دمر دلائل وتوين ودا تويجي ودوي كي ويخي تو تفوسو امتحان تيلي سبق چسڑے وي نو شاگرد نکله کله تفوسم کوي امتحان تيلي. نو دا دمر قشه وتو ګړه دا دمر دلائل وتوي اوس تو ما تو وای کنه. قل وایا دے خلق تا ارايتم ما خبر کې ما تسو وای کنه اس جواب خورا کې. ارأيتم تاسو خبر یې شرکاکم د خپل وغه شریکانو نه. نو دا د دیو شریکان دي که دیو د خدای سره شریکان کړی دي؟ نو وای د خدای شریک خو نه دی، خو رده به مزغو کې شریک دی. نو خدای سره خو په حقیقت کې شریک نشته، نو ځکه وته وی شرکاکم ستا په مزغو کې دی شریک، نو حقیقت کې خو شریک نه دی. ځکه وته وی شرکاکم دا ستا په مزغو کې دا خبره حقیقت کې خو نه ده. قل ورتو یا ارایتم تاسو خبر یا شرکاکم د خپل وغه شریکانو نه الذین کسان تدعون من دون الله چې تاسو را بلې سوا د الله تعالی نه وغی ته زاره کوي او د عبادت کوي. ارونی نو ماته اوخای ماذا خلقو من الارض چې دوی څه پیدا کړي د ځمکې نه. په دې ځمکه کې دوی کومه حصه ده؟ امریکا دوی پیدا کړې ده، ایشیا پیدا کړې، افریقا پیدا کړې، چینی پیدا کړې، روسیه پیدا کړې، پاکستان پیدا کړې. نو څه څه خو به کړی کنه چې بل اسمه کې راغی صدا او ته ول په خدای کې حصہ ورکه. نو چې خلق نه دی کړی نو ملکیت دې کم نه راغی. خدای خو خپل ملکیت چاله نه دی ورکړی، نو د بزان لسه پیدا کړی نو هغه بر د ملکیت دی. نو پر اسمه کې دا کم ځای دی چې د ملکیت دی؟ تاسو په خبره پوهیږئ کنه؟ هغه عبادت دا غږ نه خبره دی خو راځي چې عبادت په دا غږ چې حقيقي چې هغه مالکی او مالک باغ سوکی چې خالقی. نو خالق بل سو کم دی؟ نو کله بل سو خالقی نو بد داغه بس مکه پیدا کړی بیا بیا مالک مې او داغه به کې بندګی م کی. نو دا چې پکې زه ماته خو خای چې کم زه دی چې خدای نه پیدا کړی او دی پیدا کړی. ماذا خلقو من الارض دی څه پیدا کړی د زمکه ناس حصا. ام لهم شرک فی السماوات او کر دی د پاره ای صد پاسمانونو کې.
پاسمان باج خلق پاسمان کی سوال ناجی پدیر کی ہمیشہ یو متل سے خبر شو دد خو اپلا و دد خو مڑخ پلا بر اسمان نمشتا نو ما خلق تبی لک خط تاسو د زمکه باندې گزاره نکی کی برم پر سزای نو پاسمان کی کم کم زاستا سو دی لگا مطلب دار ہے دادا ماز مکہ دنو دی پوسی چک برا کما حصہ دا کنا دا اسمان دادا مادا مطلب دادا اوی دادا کو خپل برخ اسمان دم نشتا خلقو میارار دیر اگده دی دیر اچت دی اسی تا تا دا سخکار خجیب ام لهم شرکن فی السماوات او کدی دا پارا حصہ دا پاسمانو نوکی ام آتینا هم کتابا نوکم ورکڑی دیتا کتاب فهم ملا بینت منہو نو دی پا دلیل بانی دا کتاب نا چل دا کتاب سر مخ کی نپروت دے اسمانی کتاب پا گوٹ کے او اگے کسو دلیلو نا ریزان لپٹا پٹا مطالعہ کے او اگے نسو دلیلو نا رو باسی دا سششتا بل خبر دا سن دا ایعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا سوک دی چی دی گم رہ کئی دا لیڈرانے دا استازانے دا سے سوکی کا نا نو آغا ملگری دوستانی لیڈرانی شیخی پیری امیری لیڈری حکمرانی سخوی کا نا ایعید الظالمون بعضهم بعضا وعد نکی ظالمان زنو دا زن سرا اللہ غرورا مگر دا دوکے سوکی چاہ گئے دوکا کئی ملگرے دوکا کئی پیری دوکا کئی بشر دوکا کئی دو سے دوکا کئی نو دی سر اخو اسمان اسمان کم سا حصہ نشتا ازمک کم سا حصہ نشتا خود دارا تا ہوا آیا چکا دا اسمان ازمک دا اخپل زین لگا خواہ دے خواشی نو بیا بے راتین کی دے جدا دم رگٹے گٹے خبری کئی دے چی ویزا ما سر قوت دے ما سر سینس دے ما سر ٹکنالوجی دا او زدائم او زدائم ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا بے شک اللہ تعالی را ٹنکڑی دے اسمانو ناوز مکا ان تزولا چی دخپل زین و نخوزی را ٹنکڑی دی ان تزولا چی چرت و نخوزی چی دخپل زین یو انچم دخپل زین اسمان اوز مکا او دا سیزون یو خواب الخواشونو بیا با ولا انزالتا او فرض گا کچرتا کدا دیو بل دیو د زید دیو بل د زین او خزیگی دیو زین او خزیگی ولا ان زالتا او کدی د خپل زین او خزی زائل شی د خپل پټلینا او د خپل ټریک نه خوشی نو ان امسکهما من احد من بعده شوق دے ان امسکهما من احمد من احد من امسکهما من احد من بعده شوک دے چې هغه برا جمع کرا ټینګ بکی دا دواړه من احد یوتن من بعده دا اللہ تعالیٰ نہ پسو چی اللہ تعالیٰ ہی نہ راٹیں گئی نہ سوک بے راٹیں کی ان امسکہما او یا ان بمانا دنا اما نافیہ کا راٹیں بنے کی لیے دوار لرا من احد یوتن من بعد ہی دا اللہ تعالیٰ نہ پسو سوک دے چی راٹیں بے کی یا راٹیں بے نہ کی انہو کان حلیما غفورا بے شک دے اللہ تعالیٰ صابرا حلیما بردبار دے صبرناک دے دا خبر اوری چدا دے یو انسانم مازغ خرابی چیر دې سړی ته چې دا وګورو ته دا د خدای سره شریکان پیدا کوي او دا د اوسه پورې په خبره پوه نه شو او دا د اوسه پورې دا خبره یې زده نه شو خو الله تعالی څه دی حلیما بخون کې دی او چې دې د خپل خبره نه توبه وباسي نو دا دومره ګډې وډې ویلې دي او په آخر کې د خپل خبره نه توبه وباسي نو غفور الله تعالی وایي زه دې بخمم بخون کې دی انه کان حلیما غفورا بشک دے اللہ تعالی صبرناک فورا سزا نور کئی او غفورا بخون کے رے کہ سوک توبہ با سینا غلط توبہ قبل ای واقسموا بالله جهدا ایمانهم بیا دی تو وی جورا دغه خبر خبر دی دا یو خبر بل و اوری تاسو چې بوی دری با اهل کتاب سره بچ دے دا قریش خبر دے اهل کتاب سره ملاوی نه کنا یمن ته بدل ال ته اهل کتاب یمن کې هنن سبا يهوديان او عیسایان وسی ہے جی شام کیوں سی گی فلسطین کیوں سی گی دیکھو طرف تو شام کو خود دے دا وہ علاقہ دا شام کیوں فلسطین نو دا عرب خو بدا قریشیان خو بدے تاریخ لتا شتا و سویف یمن تم ہم تلو دیکھو آپ دے شام تم تلو نو دے اہل کتاب طرف خو بناس پاسو نو دا سے خبر ہے چی بیدا آگوی ناوری دی چی اسمانی کتابون دی مونگ سرا او دادی او دادی نو دی بوی چی یار اے چی مونگ سرا کتاب وے کنا نو مونگ بستا سو نخم مسلمانان وے نو اللہ تعالیٰ وی کتاب پورا گیا دو چرا گیا نو تاز خبری خو تاز خو نہ من اگا وعدہ خم پورا نکلا دا خبر بیا پا مدینہ کے بن اسرائیل تم کئی چی تاسو چی بوی چی پیغمبر برازی او منگ پا پر اوس و خضرج بانی بیا فتح بیا مومو دا باوکو دا باوکو نو چی کتاب را گیا نو خم تاسو ٹھولو نامخ کی انکارو کو
نو وای مخ کې چې نو راغله کتاب نو دا به چر را دي شي او چر را نه به منه نه واقسموا بالله جهدا ايمانهم او دي قسمونه په خدای باندې خري جهدا ايمانهم مضبوط مضبوط قسمونه غټ غټ قسمونه سبب لا ان جاءهم نذير کرا غدي ته او يرون کې پیغمبر دلته نذير نه مراد بالکل پیغمبر دی لا يكونن اهدى من احد الامم نخامخ بويدي اهدى دير پسملار من احد الامم د یو دري تیر امتوننا سمره چې پدې تیر امتونه کې چې کم یو امت د ټونو نه خپه هدایت او دا غنه به مونږ خپه هدایت باندې مونږ ډېر سم دم خلق یو بیا مونږ به خدای پاک ډېر شکر ادا کوو دا پیغمبر ډېر اطاعت کوو دا کتاب ډېر زیات قدر کوو فلما جاءهم نذير ارغل جراغ دي تنذير او پیغمبر ما زادهم الا نفورا نزيات نه کدي در مگر تيختا نجرار نه به خانه تختي دو به خاله نه راتلو وهم ينهون عنه وينأون عنه خلقم دي مني کي په خپلم تل لري تختي او دا تکبر ولي او دا تختي ولي زيات کړه استكبارا في الارض ومكر السيء دا ولي دا تکبر نه دا ولي دا بيزاي لوي نه پس مګه کي او دا ولي دا ناكار ساده شنو نه تکبر کو نو چې کوم غټ خلکو نو هغه د دې پیغمبر د اطاعت نه ځان لوي او غنځ دومره لوي ملک او دومره لوي سردار ما نو زه به د خبره منم نو هغه تکبر شروع کو او دا هغه د تکبر د وجه نه هغه بیا سازش شروع کو نه غلاندې خلک د سازش شکار شو هغه متبعین د شکار شو د سازش شکار شو نو مکر سیء نو هغه دا ناکار سازش شکار شو او یا غیم ناکار سازش شو دا دواړه د مستکبرینو سره کا او یا دا یو د مستکبرینو سره کا او دا بل دغه متبعینو سره کا د دې وجنه ته تخته وکړه استکبارا زکه چې په دې کې تکبر او مکر سی ګور یو مفعول له دې او یو مفعول به دې مفعول له چې کوم دی هغه دوه قسمه دی کنه مفعول له دې ته موي چې لاجله او لحصوله یو هغه مفعول له دې چې د هغه د وجنه یو کار کوي یو هغه دې چې د هغه د حصول لپاره کار کوي دا دوه مفعول له دې مفعول له دا دواړه معنی دي له معنی چې دا مخکره موجود ده داغه د وجه نه دا کار وشو او له معنی دا ده چې د حصول لپاره دا چې دا حاصل شي نو مکر سیئ دا استکبارا یو قسم مفعول له کا او دا مکر سیئ بل قسم مفعول له کا نو استکبارا دا مفعول له د وجه نه دا چې چل شو چې تکبر کو نو د وجه نه او مکر سیئ دا هم د وجه نه شو چې دا سازش وشو نو سازش د وجه نه او یا دا که چې استکبارم دو کو او دا مکرم دو کو خبره باندې پوه شوې نو دواړه کارونه د سره تعلق شو یو په دې وجه چې تکبر کو او بل په دې وجه چې هغه د سازش شکار کیږي ولا یه پر مکر سی الا باهله او نرا تاویږي او ناراضی و بال دا غنا کارا سازش الا باهله مگر دا غ اهل بانه یعنی چې دا سازش کړی الله تعالی دا سازش په دره الټه کوي سازش بل اخر په هغه چا را الټه کیږي چې چا کړی ولا يحيق المكر السيء حاق يحيق وحاق بهم نازلي ولا يحيق المكر السيء او نازليږي هغه ناکار تدبیر الا باهله مگر پاغه چا چې سو کې لایقي مطلب دا دی دا سازش مغزه ګوري چې کوم ځای کې دی لایق دی نو هغه ځای لسی چې کوم سره لکه کنزل لکه لعنت لکه کفر چې چې کفر چاته د کفر وای نو کفر ګرځي هغه ځای ګوري چې به ځای سره نه راغيږي نو چې هلته ځای نه نو واپس دل راځي نو دا شر دی مطلب دا دی چې سازش هم ځای ګوري نو الله تعالی هغه سازش پرې سازش والا باندې الټه کوي ته چې غلط سازش کوي نو سازش پتا الټه کوي اهله نه مراد څه دی دلته د اهل نه مراد هغه اهلیت نه دی هغه الیجیبلټی ته نه مراد نه ده صلاحیت ته نه مراد نه دی اهل معنی دا ده چې هغه اهل فلان هغه والا آل فلان اهل فلان چې د دې لایق دی تدی و بعد فهل ينظرون الا سنت الاولين دا خلق انتظار نه کوي مگر د طریقې د الله تعالی په خوانو خلقو کې چې په خوا کوم خلقو دا چرونه کړی نو الله تعالی ول عذاب ور کړي نو تم د انتظار کې چې الله تعالی عذاب را ولي فلن تجد لسنت الله تبديلا نتو نه مومید الله تعالی سنت در بدلون کې تبديل چې د یو په ځای باندې چې د
د فائدې په ځای او د انعام په ځای باندې ولا سزا ورکی یا د سزا په ځای ولا انعام ورکی تبديل دا مطلب دی فلن تجد لسنت الله تبديلا تب بيان امید الله تعالی د طریقې د پاره بدل ولا یعنی مطلب دا لري چې د الله تعالی طریقه چې په خوانو خلکو کې د کمو خلکو د پاره د عذاب وا نو ول استاسو د پاره به هغه طریقه د عذاب په ځای د انعام بدل شي د عذاب په ځای به تاسو له انعام درکې نو دا کار خونه کی فلن تجد فلن تجد لسنت الله تبديلا تب امید الله تعالی د طریقې د پاره بدل ول چ مخکی طریقه دا و چې منکرین له به سزا ورکول او وسه طریقه دا چې منکرین له به سزا ورکي انعام به ورکي نو دا کارونه کی ولن تجد لسنت الله تحویلا او نه به ممیت د الله تعالی د سنت او طریقې لپاره تحویلا بدل ول چې په خوا به سزا اره چانه ورکول چې کوم به کافر او وس به اره چانه ورکي چې بس سر به پوره کوي چې ببل چا به هغه سزا نافذ کوي بدا چې خونه کی تحویل معنا دا چې د به پریده بل چاله به ورکی تبديل معنا دا چې د سزا لایق دی نو دله به سزا په ځای انعام ورکی نو دا کار خونه کی تحویل معنا دا چې د سزا قابل دی نو د په ځای به بل چاله سزا ورکی نه دا نه کی ولن تجد لسنت الله تحویلا او ته نو امید طریقې د الله تعالی دا پارا تحویلا بل چا تعالی ول چدا ته د پزې باندې د خر پزې کولال پسو نه دا ته به دا غي خدای پاک دا کار نه کوي حاجی دا خار نه پرسان چې وته وای کنه تاسو د خار نه پرسان قضا ورېدلې دا وای شړې له پنځه ور کولا نو دا هغه پرې غاړه باندې هغه پندنه برابرې دا نو بل دا چې شړې وګوري چې پرې غاړه دا د پړې برابر شي نو روغه وکته وای په هغه وای په د برابر نه غته ولې مې وژنې وای په غاړه وای دا شه د برابرې د په بلچا پیدا ایله پتا برابر شه هده ته ګوره چې بچا برابر شي نو هغه له ور خار نه پرسان نو الله تعالی په دربار کې خار نه پرسان نشته اندر نګری نشته ولن تجد لسنت الله تحویلا اولم یسیروا فی الارض آیا نګور دی پس مګه نګر دی پس مګه کیف ينظروا شو ګوري کیف کان عاقبت الذین من قبلهم څنګه انجام دای کسان چې دین مخکیو د زمکه کې اثرات دا سشته کنا نخې نه خانې شته د معذب قومونو نو شام ته ځو یمن ته ځو یو خو بل خو ځې فلسطین ته ځې اردن ته ځې ها تبوک ته ځې نو په دې علاقو چې تاسو ګرځې نو په دې کې دا معذب قومونو نخې نه خانې خوشته کنا فینظروا چې دی وګوري کیف کان عاقبت الذین من قبلهم چې څنګه و انجام دای کسانو چې دین مخکی و کان و اشد منهم قوه حال دا چې و دی و هغه خلق چې عذاب شوی دی اشد منهم ډیر سخت دی موجوده و قوه د طاقت په لحاظ نو طاقت خدا غیر ډیرو نو چې طاقت ډیرو نو بیا د ډیر طاقت باوجود ولې د الله تعالی د عذاب شکار شو مطلب دا دی چې بده عذاب پدې طاقتونو باندې پدې ټیکنالوژي پدې ساينس پدې فوجونو پدې روبو دبدباو پدې ډیرو ملکونو پدې ډیرو نیرونو باغونو پدې څنګه د الله تعالی د عذاب نه نخلاصيږي نو ته په کوم قوت باندې نازيږي چې ته وایې چې زه به د الله تعالی د عذاب نه پدې اخلاص شم پدې وړ وړ سردارې دومره نازيږي وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض ان الله تعالى عاجز كده درس شيء سم موجود اره او شيء شيء نو ده ټول ارسته شيء وي وجاته جو دړ نازي کې داسه ته شيء وما كان الله ليعجزه من شيء ان الله تعالى چې کمزورې کې دلرا کمزوري کول معنا سره ده الله تعالى د فیصله په لار کې رکاول شي الله تعالى یو فیصله وکي او د مخ ته ودرېږي چې نزه نه پرېده نو دا څه شی نشته من شی په څه په سماوات او اسمانونو کې ولا په ارض او پسما کې انه کان علیما قدیر بشک الله تعالی عالم هم دی نو کدا شی نو بیا به خدای ته معلوم نه خدای ته خو نه دی معلوم نو خدای ته غوار سم معلوم دی نو دا پکې خو بیا نه دا خو پکې نشته نو تا دا کوم نه را پیدا کړ او قدیر الله تعالی پر سبان قدرت لرونکي لري الله تعالی د قدرت څوک مخه خانشینه ولې ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة نو اخر نه سوال د خلکو دا پاتې شو چیر نو ته په مخه وای چې قیامت او قیامت او دا برازي او دا برازي او دا غلط کار دین چې غلط کار دین ما په مخ کې کوم شو غلط کار کوي زه خره غریوان نه نیسم زه خو خپل بندوم نو مونږ له خدای په مخ کې لګیا یو دا غلطي غلطي وای ته دا غلطي دی او غلطي دی نو خدای خو مونږ ته سوي نه الله تعالی او توجه د وینا د پاره وخت مقرر دی که فوري خلک نیول نه بیا خو بل سر د دنیا چلی دی نه
چې فوري خلک نیولین او بیا مې د دنیا ډو چلې دینا ځین مفسرین به کې دا لیکلي دي چې مؤمنانم نه نو مؤمنان هم غلطه کوي کنه مؤمنان غلطه نه کوي شه یا لکه مؤمن چې نور هیڅ غلطی نه کوي دروغ وي او چې دروغ وي او چاړه شي نو بیا به چا پلار دروغ وي ها خو دروغ وي کنه دروغ نه وي ولی مؤمنان دروغ نه وي نو یوازې دا نه چې د کفر سزا ده دا چې په سترګو یو غلط خبره کړې وي او بیا سترګې ړندې شوي چې په لاس غلط ځای له وروړې وي او شل شوی وي نو بیا به چا څه کړي وي مؤمن به وي نو دا هم سزا به کنه نو الله تعالی وایي دا نه کوم ځکه چې د دې خو مطلب بیا دا دی چې بیا خو امتحان ختم شو دا خو دنیا ما د امتحان لپاره پیدا کړې ده چې سړی غلط شي کوي او ته یې لاس نه شي نو هغه به پرچه څنګه ورکړي او ته ټیک لیکه هغه وایي ما پرېښوده نمبر بیا ستا په اختیار کې دې څه نمبر رااله راکه هغه رااله راکه خو دې وخت کې خو پرچه ده ما په لاس کې نو ته به ماته پرېږدې چې زه څه لیکم ما به لیکم بیا چې ته کله بیا ماته وې چې کله بیا ته پیپر ګورې نو بیا که زه د پاس کېدو مه پاس مې کوې که نه فیل کېدو مه نه فیل به مې کوي خو چې ته په والا پیپر هم ورکې بیا ورته وې دا لیکه او دا مه لیکه نو بیا دې پیپر څه مطلب شو نو الله تعالی وایي چې ما خو د دې دپاره ازمایش دپاره دا دنیا پیدا کړې ده نو زه ځکه فورا خلک نه گرفتاروم اوس دا خبره ده چې دابه نو دابه خو زنده سر ته وایي ګرځنده پښتو کې ورته مونږ ګرځنده وایي ما ترک علی اثارها من دابه په ځمکه به یو ګرځنده نه وي پرېښې نو زه کافران خو بیا په کوپر تباه کړي وو مؤمنان بیا په ګناه تباه کړي وو نو د پیشو او د بیزی او د مرغۍ او د مۍ به څه ګناه کړې وه چې دا به ما ترک علی اثارها من دابه دا به هم نه وي پرېښودي وایي دا خو یې د انسانانو لپاره پیدا کړي نو په دې څه کوي دا خو د انسانانو لپاره دی نو چې انسانان نه وي نو بیا به دا خود نه وي بیا خبره باندې تاسو ورسېږئ که نه دا حدیث کې چې راځي چې وان العالم لا یستغفر له من فی السماوات ومن فی الارض حتى الحیتان فی جوف الماء دا علماو د پاره چې کوم علما حق دي نو دا غي د پاره اسمانونه ملائک فرشتي نور د خدای مخلوق حتی کې په دې سمندر کې میان دا ولا څه غواړي بخنه ولا غواړي دا ولا ولي بخنه غواړي اما یې د دې سره څه کار دی چې مولوی صاحب ته دین بیانې او کار کوي او د خدای د دین او خلق په دین پوي او د بی دین او خلقو مخالفت کوي او بلارې بندي او خلق په اسلام پوي او خلق په دین مطمئن کوي او په شریعت مطمئن کوي او ایمان زړه ته کوزي او د مې او د مرغې له دې سره څه کار دی بظاهر وای کار و سره دی څه خبره دا ده چې د دې نیکه د زیاتې په وجه باندې الله تعالی پر کائنات چې کوم رحم کوي دا غیر رحم صحیح حصہ دی غر د میانو ته په سمندر کې ملاویږي او د مرغو ته په ځنګل کې ملاویږي خبره باندې پوښ دې تاریخ کې چې د پخوا کتلی وسره نه ير دی خو ډیر د معنا طالب علم له معنا خبره وا چې عمر ابن عبدالعزیز په زمانه کې په ځنګل کې یو سړی روان په ځنګل کې او کجاوه کې بند سړی ځنګل له صحرا ده په ځنګل کې روان نو اچانک په یو سړی آواز وکړي سوکي ودرېګا نو دیوته دې کجاوې نه آواز کوي وی ولی عمر وفات شو نه هغه ته وایي دې به خبره زه ته وایم چې سوکي او ته ماته وایي چې ولی عمر وفات شو هغه وایي زه نه تپوس کوم عمر وفات شو وی نه خو ته راته ووایه که نه چې ته دا خبره زه څه وایم او ته څه وایې وی زه دا وایم که نه چې عمر ژوندی نو په ځنګل کې څوک د چا نه تپوس نه شي کولی ته څوک یې خو عمر به نه یې ځکه نو دا په ځنګلاتو کې دایي دا په صحراګانو کې د دې اثراتي دا په مرغو کې د دې اثراتي پوهېږي په خبره باندې دا په دې چینجو پرې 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 سړو کې دننه چې دا کوم کرړې مرړې اوسېږي په دې باندې مو پرې میږو باندې هم دغه اثراتي تاسو خبره پوهېږي سلیمان علیه الصلاة والسلام استسقا له روانو چېرته روانو استسقا له مرګرو راځی استسقا کوو نو په لاره چې روانو چې وکتل بیا خلکو ته وایي راځی راځی استسقا وشوه خلکو ورته وایي چې ځي مو غوسه ونه کړه وایي هلته میږې مې ولیدو هغه اسمان ته لاسونه اوچت کړي وو هغه دعا غوښتلې وایي زه د هغه دعا به قبول شي راځی بس دې باران به وشي زموږ هغې ته ضرورت پاتې نه شو نو دا خو ده که نه چې ما ترک علی اثارها من دابه د نیکې اثرات چې کوم دي نو هغه په څه باندې راځي
خبر باندې پوښي اوم دې باندې کته پويږي نو پدې بته پويږي چې حديث کې راځي چې کم خلک زکات نه ورکي الله تعالی به باران نه کوي نو موږ ته خلک وایي چې یاره پرې مغرب باندې هډر باران نه کوي پرې امریکا کې پرې برتانیه کې پرې فرانس او پرې یورپ کې هډول باران نه خوړو زکات پیژنې نه نو مې حديث دې نیمګړې ویلې ده کنه هغه حديث کې ورسره جمله رستو ده چې ولول البهائم لم یقترو که زناور نه ویني پدې به یو احساس کې نه وي شوی نو هغه چې دا زناور نو دا ګوره تکوینی نظام دی الته چې زناور کوم دی خیال ساتي نو دا غو تکوینی نظام دی چې دا غي په وجه باندې الله تعالی دی لانو یا انسانانو په وجه په زناور هو یا دا زناور ډیر ځل خیال ساتي نو دا غي په وجه الله تعالی دی له مهلت ورکړي دا یو نظام دی د الله تعالی تکوینی خبره راشيږي کنه دا دواړه یو بل سره کنیکټ دي دا یو بل سره مربوط دي دا شونه دا انسانانو او دا باقي شونه ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا او كشرتني ولا الله تعالى انسانانو بما كسبوا د دې په عمل په وجب فورا ونني شيخه خامخانه وي فورا تکه پکې ولګوا ولو يؤاخذ الله الناس او کني ولا الله تعالى انسانانو بما كسبوا د دې د عمل په وجب نو د عمل په وجب نشي نس وي نشي خو فورا نه نشي فوراً پر دنیا کی نیولے نما ترکا لا زوہرها من دابا نبیوے پر خودے پملا دے پشاد دے اسمکبان من دابتن یوگر زندہ یوگر زندہ کیرڑے بم نوے پاتے امیگے بم نوے پاتے انسان خوب خود نوے ولیکن یوخرهم الى اجل مسمى نسب خرست کیا نیٹے تے چکم مقرر دا فاذا جاء اجلهم چکل نیٹا مقرر شی فان الله كان بعباده بصيرا الله تعالی بیا د خپل بندگانو دا پاره دے لیدن کے بیا وت پتہ د چکم زے سوک دے ما بدا غزے نرو باشی بیا وت پتہ د چکم سڑے پکم حالت کے دے پکم حالت کے دے جوان تیر شے نو جس سنگ اجوان دے دے سے مرگ دے اور جس سنگ مرگ دے دے سے بے باسی کما تحیونا تموتون سنگ چم جوان تیرے گی دے سے بمرے پا کما لارا و کما طریقہ چی دے جوان دے تیرے اول استادم دقا طریقہ کی بدل مرگ رازی اپا خواب خلقوی کنا وی دا پاڑو اکثر دا ماران دے لا سمری وی پاڑو دے سا دے لا سمری وی دا مانکے پا اوبو کی غر کی گی نو دا سی خوی نو حبر بانے پوش نو چې څنګه ته ژوند تیرې نو دغه څه به دې مرګ بیا په کوم عقیده په کوم فکر په کوم سوچ ستا چې څنګه سوچ دی خبره باندې پوه شي په دې ژوند کې څنګه سوچو دې علماو د عجیب عجیب واقعات لیکلي دي کنه په دې دنیا کې داسې سوچ غلطیان د انسان نه کیږي خدا ټول سوچ داسې چاله مو ورکوا داسې مکه وړي ته خوب هم را پاسې او ته هر وخت نور خلک یو خبره کوي او ته هم دغه یو خبره کوي د خلکو وایي نور خلک نورې خبرې کوي او په وږي باندې ډوډۍ ټپا راځي سړی چې وږی کنه نو خلک څه خبرې کوي دی وایي هلکه سر ډوډو ټپ ټپ نه کیږي ځکه ته په دماغ ډوډۍ سورای نو داسې چل کوه چې غلطیانې به هم در نه کیږي داسې نه چې غلطیانې در نه کیږي ډېر سیزونه به داسې چې ته به ستا توجه مي خو هغه داسې په ځان سوروه ما چې داسې په دماغ سور کړي چې ته ناستا ولاړه خلق څه خبرې کوي ستا په دماغ همدا یو سوچي نو دغه سوچ کې به بیا مرې نو علما لیکلي دي امام ابن قیم هم لیکلي دي نور علما هم لیکلي دي یو سړی د خپل کور په دروازه کې ولاړ دی په دروازه کې او په دې کې یو جنۍ رااله نو هغه چې ده ورته وکتل نو ډېر زیاته خوند ولا ورکو ډېره ښایسته به وه دغه نو تپوس یې ترنه وکړو چې حمام منجاب کوم ځای دی حمام منجاب نو دا غیر انداز د دا سوال داسې و چې بد د زړه یوړو نو زړه ولا یوړو نو بیا د وته راځو د حمام منجاب دا دې کنه هغه چې پوښ دا هم سره د دوکو غو نو هغه ته وته لاړه ته چې وته نو د بیا ار وخت وی نو یو شعر بیا وی او دا به په مخه وی ها جی یا رب قائلۃ یوما وقد تعبت یا رب قائلۃ يوما وقد تعبت اي الطريق الى حمام منجابي يا رب قائله ارمان دے چاغه خبره چي کولا او بیا ستړي ستړي واپس تو مانے ستړي والے کی دا خبره کولا او ما ته وی چي اي الطريق الى حمام منجابي منجاب حمام تک ملار تلي دا نو اغه شرط شو اغه خلص شو اغه جنی چرت لاړه نو بیا بټول اورز بدا شعر وی نو جن کدن را خلکو ته وی کلمه وایا
وی لا اله الا الله وایا کلمه وایا اغه وی یا رب قائلت یوم وقد تعبت ای الطريق الى حمام منجابی او په دې طریقه ته سالاله ساتي په دې طریقه لاله اعظم الله من ذلك نو کما تحیونا تموتونا څنګه چې ژوندې ژوند څنګه تی په ژوند کې ستا مشغله څه ده ستا د تصوراتو مرکز څه ده ستا تصورات او خویونه او سوچونه له چا نه تاویږي را تاویږي نو دغسې به بیا مرې او کما تموتونه تبعثونه څنګه چې بیا مرې نو داسې به راپاسېږم نو لیډر نه تاویږي پیر نه تاویږي د څه فکر نه تاویږي د څه سوچ نه تاویږي د کوم بني آدم نه تاویږي د لوی نه تاویږي د وړوکي نه تاویږي د څه خواهشه څه شی چې د هغې نه تاویږي که نه ستا د دماغو هغه مرکزي محور څه دی چې د هغې نه د هر څه تاویږي ستا دا سوچ چې تاویږي بد دغه سوچ چې تاویږي دا سوچ دې لږ سم کړه دا خیالات دې لږ په ځای کړه نو ځکه وایي فاذا جاء اجلهم فان الله کان بعباده بصیرا کله چې نیټه راشي نو بیا الله تعالی د خپلو بندګانو نه خبر دی چې دی څنګه ژوند تیر کړی وو او دا په کوم حالت کې مړ دی او دا په کومو سوچونو او په کومو فکرونو کې دی پرې دنیا کې ژوند دی او د سوچونه څه وو. بسم الله الرحمن الرحیم. سوره یاسین مکی سورت دی او د دې زمانه د مخکینو سورتونو ته نږدې ده. چا وی نه د دې بلکل آخرانه دور په دې وجه ده د مکی معظمه چې په دې کې دا انذار دا پهلو ډیر زیات غالب ده. په دې کې دا سه زوردار انداز ده د دې تقریرونو د دې وازونو او د نصیحتونو. ګوره ځینې خلک چې دی هغه په نرمه نرمه دا اوسه پورې چې کوم سورتونه په دې کې تا قتل چې د نرمه نرمه انداز او دلایل دی نرمی ده. دا سورت یاسین اوس داسې انداز ده چې دې کې لغونه زوردار انداز ده لغونه پکې دمکیانې دي لګونه پکې زجر دی لګونه پکې توبیخ دی لګا پکې رټنه ده لګا پکې داسې ده چې جنجوړ کوي دی داسې دی خوځي ځکه خو وایي چې اقرأوا یاسین علی موتاکم قریب المرگ چې کمین او هغه ته یاسین وایي. دا حضرت ماقل ابن یسار روایت دی رضی الله تعالی عنہ مسند احمد ابن حنبل کې دی سنن ابی داود کې دی او ترمذی کې دی او په سنن ابن ماجه کې دی چې اقرأوا یاسین علی موتاکم سوره یاسین خپل مړو ته وایي. د مړو نه مطلب څه دی نو چا خو د مړو نه مطلب دا دی چې مړی ته وایي چې مړ شي بیا مرته وایا چې مړ شي نو بیا مرته وایا نو د مرګ نه بعد ورته وینا څنګه ده نو دې کې خو د علماو اختلاف دی چې د مرګ نه بعد صورت چاته قرآن ویل څنګه دي. امام مالک رحمه الله او امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې دا خو مکروه دی. امام احمد ابن حنبل رحمه الله وی دا بدعت دی خو المغنی د ابن قدامه چې د حنبلی مسلک کتاب دی المغنی د ابن قدامه حنبلی هغه لیکلی دی چې امام احمد ابن حنبل د خپل قول نه رجوع کړی دا او هغه وی چې خیر دی د مړی نه بعد د مرګ نه بعد هم سړی سړی ته قراءت کولی شي د قرآن مجید. د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما مشهور روایت پکې دا دی چې مړی خخ کې نو د هغې نه بعد د هغه سر ته د سورت فق دغه د سورت بقرې ابتدایي آیاتونه او بیا خپو ته آخرني آیاتونه وایې. سنن کبرا د بیهقی امام بیهقی دا حدیث په سند باندې ذکر کړی دی. بعضې خلکو دې سره اختلاف کړی دی خو بهرحال اختلاف ضروري نه دی. دا یې نه دی ویلي چې دا پتا لازمه ده خو د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما روایت پکې دی چې دا شرطه او خپو ته د مړي دا سورت بقرې دا اولنی آیتونه او آخرنی آیتونه دا ویل پکار. نو دا نه دی ویلي چې که چا ونوې نو مړی به ونه بخلی شي او ګناهګار به شي خو که چا ووې نو ته پکې جګړه مه کوه چې ته خامخا د هغې نه جګړه جوړی. چا ویلي چې نه د موتانه مراد میت نه دی د موتانه مراد چې دی هغه قریب المرگ دی مستحضر چې ورته وایي. اقرأوا یاسین علی موتاکم معنا دا ده چې کوم سړی چې هغه له مرګ راغی او ځنکدنې شروع شو نو هغه ته سورت یاسین وایي. حاجي پښتو کې دا ټپه اورېدلې ده کنه وایي سورت یاسین راته شروع کا او په ما خولې د ځنکدن راغلی دي نو چې ځنکدن خولې پرې راشي په هغه وخت کې ورته سورت یاسین وایا. خبره باندې پوه شي اقبال خو دې ویلې دی کنه تورا حاصل یاسینش جزینس که از هم خوان د نش آسان بمیری وی تا د قرآن نیله سورت یاسین یاد که و اغم دیله د مری د پارا چه دا قدم بانی تسل که پاسان دیزن کدن
وشيو ساده نه پاسانه لار شندا مو د ژوندو کتاب تا ته صرف یو سورته یاسین را واغسته وغه د نمړی د پار را واغسته نو اقراو یاسین علا موتاکم یو حدیث پکې د مسلم ده کہ لقنو موتاکم لا اله الا الله نو الدر موتانا مراد سده الک خپل مړو د لا اله الا الله وای نو تلقین سته وای د مړی نه مطلب دلته کې مستحضر ده چې چاته مرګ را نږدې ده چا باندې ځن کدن حالت راغلی دی نو هغه لا اله الا الله وای هغه درس مو وای چې ته وای خدای په خوا کې وای لا اله الا الله لا اله الا الله نو دته بم بیا یاد شي دې به مو وای بیا او که نه وای نو کم از کم جب یې نشي کو زیاده یا صدقې نو کم از کم هغه سوچ خو به برابر نو دا سی ورته وی چې دا اقرؤوا على موتاکم یاسین سوره یاسین خپل مړو ته وای چې دته دا غره د مرګ او د مرنا بعد چې کوم صورت حال لې چې هغه ته بالکل مخه تراش دا شی بیا نه چې زه نو خبر نو غبراو به نه ته پته تازه تازه او تمال مولانا مودودی لیکلی دی چې دا شی خنه دی ویلې چې یره کده مسلمان که زمون پشان خبرې کولې خو بیا به دا ویلې چې مړ نو کده د موجوده انسانانو ته یا صورت یاسین او یا صورت بقره پرې کې څه فرق دی د صورت یاسین یو صورت بقره ورته وي انت څه پته لګی چې شیرا ته دی په ترجمه نه پوي مولانا وایي چې خبره دار دی صورت یاسین وته به ترجمه مو ته وایا نو خبره رسول الله مکړه مونتا کړه چې صورت یاسین ورته وې نو ترجمه ورته مو وایا چې ته لګه پته ولګی کنه چې څه شی دی په دې کې خجی دا سي د دغه حضرت ماقل ابن یسار رضی الله تعالی عنہ روایت دی چې هغه په مسند احمد ابن حنبل کې دی هغه دا دی چې یاسین قلب القرآن یاسین چې ده سوره یاسین دا د قران زړه ده د قران زړه ده لکه فاتحه چې مدن ام القران ده د مغز ده د خلاصه ده د مرکزی مضمون ده د ټول قران مجید نو یاسین چې کوم ده دا قلب القران ده دا د قران مجید زړه ده نو بظاهر دا شخکاری لکه چې د زړه دا ګرمواله چې کوم ده کنا چې سړی د څنګه फायदा ور کوي ها یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے نو اگر خبر جی اگر سڑ گرمی نو اگر سے خبر دلی صورت یاسین دی جدا صورت یاسین سڑے شعوری وئی نو سڑی پر سڑ کے اگر ایمان حرارت را پیدا کیگی نو سکے دے تقلب القرآن ویلے شوے دے اگر ایمانی حرارت پر سڑی کرا تیزئی در صورت یاسین کمال شو خجی بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھے بتو بیا گوری توحید دلائل دی پکی آثار کائنات د خپل نفسنا او د کائنات نو بدت دلائل د توحید را پیدا کی او دا بوی چې دا سے بدبختم شتا چې هغه نه د نفسنا سره توحید سرات دلائل را پیدا کی او د خپل نفس کم سوچ نه کی او په کائنات کم سوچ نه کی نفس کې سوچ نه کی دا مثال بدته وای چ ان جعلنا في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون دي ځان ته نګوري ځان ته کته د پاره خدا شل ځان ته کتل غواړي سړې پرې خانګو کې سر ور کی او د شخکته وګوري سوچ کی نو ده خو بره ګوري لکه ته وایې پرې غاړه کې مولا توقع خو ده او د ځنې ته مولا ستړه مکړه او بره ګوري نو ده خو ځان ته وزګار نه ده او چې په انفسو په افاقو کې غور او فکر نه کوي نو یو جعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم نو دیکھو ہم دیوال دے دیکھو ہم دیوال دے نو دیکھو کائنات نو سر خبر نہ دے اولم یتفکروا ما فی السماوات والارض وما بینهما اسمان تم نگوریو افاق تم نگوریو اسمکی تم نگوریو زکا جب برم شاتم تی دیوال لے ومخی تم تی دیوال لے نو دا اغا کس دے چی پا دمانے دا انفس و دا آفاق و دا سوچ و فکر و دا دلائل دا پزان مانے دا زد پا وجہ بن کری دی نو دا دلائل به بیا دا قران تا بیا وی صورت یاسین او بیا بتا تا پدی کې د هغه رجل مؤمن قصه وکي خبره باندې ورسه دي چې تا ته پته ولګي چې السابقون السابقون سوق دي حاجی فمنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله سابق بالخيرات برته وخي چې الله تعالی د دین په کار کې رټور نه وړاندې وړاندې کیږي نو هغه څنګه نو هغه دا سیل کدا حبیب نجار چې وو رحمه الله تعالی نو دا غټولا خبر از اسلام خطاب راځي بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم خالص په امداد د نن د الله چې ډیر زیات مهربان او همیشه مهربان دی یاسین دا یاسین چا ویر دی معنا دا چې یا انسان او انسان ته ولې خطاب کوي
نو د دې په معنا ما انسان ته ځکه خطاب کوي چې انسان ته وایي چې انسان ته چې انسانې او د انسانیت اعلی درجې او مرتبې ته رسي نو اله به رسي چې قرآن خپل کې دا قرآن ستا د اوچتولو دپاره دی نو انسان دا خو بل چا دپاره نه دی راغلی دا خو سارولو مرغولو او میانو له نه دی راغلی انسان دا خو تا له راغلی دی او جناتو له خو ستا په واسطه او ستا په طبعیت راغلی دی خو ستا تابع دي په دې کې نو دې توکې دا او دینه دا خپل د عروج هغه سبق زده کا دې کې ستا د عروج سبق دی او چا وی جنا دا پیغمبر ته وی یاسین چې پیغمبر ته وی پیغمبر هم د انسانیت رهنما دی نو پیغمبر ته چې وی نو په دې وجه ته وی چې پیغمبر د انسانیت د بلندۍ لپاره راغلی دی کنه د پیغمبر اتباع وکړه د پیغمبر نه به زده کې نو الله به بلندۍ ملاویږي که انسان ته وی هم نو انسان به راي راست د قران نه بلندۍ نشي زده کولای سو پوری د پیغمبر نه نه زده کړي اس دقی خود پیغمبر نہ بج دقی سیرت تا سنت تا پتا پیغمبر گو یاسین والقرآن الحکیم قسم میری پدے قرآن بانے جد حکمت نڈک دے انکا لمن المرسلین چی بے شکا تا دا پیغمبرانو نیوی تا دا پیغمبرانو نیو پیغمبر اس گورا ورطا دیکھ دلیل پا خپل دے دیتا وی پا منطق کی قضایا قیاساتوها معاها اگا قضیے اگا جملے چې هغه ته د بهر نه دلیل ضرورت نه وي دنه به په خپل دلیل نو داغه جمله دا والقران الحکیم انک لمن المرسلین قسم میری په دې قران چې د حکمت نه ډک دی چې ته د پیغمبرانو نه یې اوس د نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت د ټولو نه لوی دلیل دا قران دی چې د حکمت نه ډک کتاب دی دا د حکمت خبره دا خو نبی امی پیغمبر علیه السلام د سلویختو کال پورې پدې کې یو خبرم نه وکړي دا قران چې د حکمت نه ډکې دا خبرې کوي چې د قیامت پورې به خلک د دېغه حکمتونه او د دېغه رازونه او د دېغه اسرار او رموز هغه به چرته کې را کنټرول او را قابو نکي نو دا خبره خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم او شوې چې دای نه کول او اچانک دا خبره شروع کړې نو څنګه دا شروع کړې نو دا په خپل ردې خبرې ثبوت دی چې د پیغمبر انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم او ته په سم لارې نو له پیغمبر ته شکر دې په سم لار نه مثلا دا نه دا لوري تا ته وایم ان ګورې ته واوره دا غې قبیلې نه ده خلکو شک کو نو دا خلکو د شک د پاره وایي چې علی صراط مستقیم ګورې دا پیغمبر په سم لري او تاسو په غلط روان یې دا سم وایي چې چرته به څه کمپرومایز او کنه سم مفاهمت او څه کچھ لو کچھ دو کنه سم معاهده او شرطونه مرتونه به یو بل سره سبستاشي سب زمون شي سب زمون واور سبستا واور نه نه داس نه کیږي بالکل دا پیغمبر په سچ دی او ته په غلطه بس صفه خبره ده یا برا اولی او یا په دغه غلطه کې کینو نو به سزا ته ټینګ شه صفه خبره تنزيل العزيز الرحيم تنزيل العزيز الرحيم دا تنزيل ولي منصوب دي لکان وایدا منصوب دي بنا بر مدح منصوب دي بنا بر مدح دا ډیر صفت قابل له دغه کتاب چرالي گله شويره دا غالب ذات طرف نش مهربان ده العزيز چ ډیر مهرب ډیر ذات غالب ده نو دشمنانو لا او مخالفینو لا سزاگان امور کئی او الرحیم دیر زیاد محربان دے نو مطلب دار ہے چی صبر امور تا کئی صبر امور تا کئی محلت امور لور کئی سنگ چی مخ کی محلت خبر را گلی بار اولم نعمرکم ما یتذکر فی من تذکر نو دا عزیز دے او رحیم دے غالب دے قوت والا دے او محربان دے خلق لا محلتون امور کئی فورن نسینا ولو یؤاخذ الناس ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا دا ربتنا غورا کنا خبر باندې پوښې پدې ربت پدې معنا کې دنه پدې الفاظو کې دنه خپل دا ربت په خبره په خپل ای په خبر تنزيل العزيز الرحيم دار علی گله شوه کتاب دے دا غالب بادشاہ دے طرف نچ مہربان دے او صد پار علی گله شوه دے اج صرف تلاوت کوا گوٹ کی کینا او زوتوے نا نا لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون دید پارش تو یرے آغا قوما ما انذر آباؤهم شنو دید یرے ولی شبید آغی پلاران فهم غافلون نو دی پا غفلت کی پرات دی او یا ما انذر دا ما سدے دا ما موصول دے لتنذر قوما دید پارش تو یرے دا سی خلق قوما ما داس قوم الذي انذر اباهم چداغي پلاران يرولي شيو پخوان پکه پیغمبران راغليو
او نکونه ولا يرولیو نو بیا د انوسی او د بچی او د اولاد به بدر روان ده فهم غافلون نو دی سدی په غفلت کې دی نو دی کې په پټه اشاره دیتا چې په دې موجوده زمانہ کې اوم چې د خلک په بدر روان دي نو خیر دی دا په بدر رواني خود دی په اولاد کې دا خلک را پیدا کیږي چې به سمي استاد ګوره کنه هغه د مکی سرداران چې هغه یا کسان دې په بدر کې مردار کړه نو رو بیا اخر سره شپک الله پس هغه نور نوې پاتې نسل سم نشوسه حاجی ابی علی اسلام علم بردار شو کړه ابی علی اسلام علم بردار شو لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون دې کې یو بل نقطه بلم دا هغه دار چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته وایي شو القران الحكيم انك لمن المرسلين او بیا لتنذر قوما ما انذر اباهم پیغمبر ته وای چې ګوره تا باندې ډېر لوی ذمہ داری دا تا باندې ډېر لوی بوج دروازو ټول دنیا له په ډګر ورولم او داسې جاهلان سره به واسطې کنا چې پلاران او نکونه ته پیغمبر راغله او هغه دغه تعلیمات یې ورکړې دي او دی بالکل په غفلت کې پراته دي غافلون بالکل په داسې خوب ودې چې را پاسینا نو دا داسې قوم سره دی واسطه ده د جاهلانو نه جاهلان دي د ظالمانو نه غټ ظالمان دي د زدیانو نه غټ زدیان دي خو د دې قوم اصلاح به تکه او د دې قوم نه به امامان جوړه د دې قوم نه به دنیا رهنمایان جوړه لکه مثال داسې شو چې لکه یو طبیب ته سړی وای چې دا یو مریض دی او د سر نه د خپو پورې د کینسر ډک دی او د دې نه به داسې جوړه کنه چې د په خوا کې سړی کینه وای جوړ شي بد داس تاسې لیندې نو دا کار پیغمبر وکړو او الله تعالی دا توفیق ورکو هغه خلق چې هغه سر نه خپو پورې بیمارانو او د صحت څخه امید نشو کېده دا غي ذهنونه دا غي فکرونه دا غي عملونه دا غي کردار دا غي ناشتا پاستا دا غي رویه دا غي سوچ دا هر څه د گمراهۍ او د جهالت او د زد او د شرک او د بت پرستۍ او د ظلم او د فساد نه ډکو او هغه خلق چې د فساد نه د سر نه د خپو پورې غرقو نو هغه په 23 سال کې څه کړو هغه د نیکه داسې عالم بردار کړو د دنیا امامان کو اوسه پورې امامان دي اوسه پورې د دنیا امامان دي خبره باندې پوه شو دا داو د پیغمبر داس معمولی کمال خو نه دی دی وته دا کار به تان عالم دا کار به تان عالم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون او لقد حق القول على اكثرهم او دامنم لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون ور استاد مخاطبین جدی کنا دی معنی عذاب رشتہ دی معنی الله تعالی بنا ثابت شوی دا ایمان نہ رہو یعنی الله تعالی دی پاره کسانو کې شمار کړی دا بی ایمان بر دنیا نزی د دې خلکو سره بری واسطه ای تبه پوی دې بن پوی تبه نیکه ترا بولی دې بټغیږي تبه نیکه ترا بولی تبه ورته دعا کې دې بر تکنزل کړي تبې خیر خوایي کې دې بر دښمنی کوي او دې خلکو سره بری واسطه ای اوم دې کې به وسیږي اوم دې برابرلې اوم دې سره بری ژوند دي اوم دې سره بری ډغړې اوم دې به تعلیم او تربیت بر دې خلکو کې او دې خلکو نه الله تعالی دا شي خلک را پیدا کړي اندې ورته دا ولنا دا ولنا او د څه ورنه وي چې خیر دې خیر دې دا شو که خلک په پیدا سره پیدا شي او دا به شي او دا به شي نه سیدا صفا خبره چې دا انتهایی خطرناک خلکو په منځ کې می پیغمبر کړي دا خطرناک خلکو سره دی واسطه شو دا داسې خلکو سره دی واسطه شو چې ایمان سره بیر دی د ایمان سره دښمنی ده او د خدای په تقدیر کې لیکلي دي چې دا ایمان نه راو اوس ولې لیکلي دي نو اخو ته مسله ښکاره خبره ده چې قران وایي فلما زاغوا ازاغ الله قلوبهم یدي کاغو شو نو خدای ولډونم کاغو کړو ها جی نو دا قران بار بار دا ویلی دي کنه چې دی غلط لار اختیار کړه نو الله تعالی په دې باندې سو لگاولا ها جی د دې په مدا ملې په وجبان الله تعالی په دې باندې ټاپې ولګولې لقد حق القول ولا اكثرهم بشك ثابت شويه ده وینا دا دا پاک سر دي باندې هم لا يؤمنون نو دي ایمان نراوړي خجي ان جعلنا في اعناقهم اغلالا بشك من در زول دي په دي غالو کې اغلالا توقنا توقنا چې دې مره ته پرات دي فهي الى الاذقان نو دا توقنا مخامخ شوي دي او اړم شوي دي د دې دي سنتا یزن ته درسه علم دین فهم مقمحون ندی برکتن کی دی برغور اخ کته کته نشی مطلب دار ہے چې سړی خو په دې خپل
دلائل د توحید چې ګوري نو یا به په انفسو کې ګوري او یا به په آفاقو کې ګوري. نو په انفسو کې دی په خپل ځان کې دلیل نشي کته ځکه دی ځان ته ګوري نه. نو اوس د دې مطلب څه دی؟ نو دا توقونو نه مراد کم توق دی، ده بغاړه کې خو توق نشته، دی خدا شي کتی شي. وایه داغه د روایاتو د عاداتو د دوی څه قومي روایات دي، د ده څه قومي عادات دي. وایه په خبره باندې هغه عادات او هغه روایات د دې چې کوم دي هغې ته دی پرېښودو ته تیار نه دی. ا د پلار نکشه طریقې دي، هغه طریقو پرېښودو ته دی نه دی تیار. نو هغه عادات او اطوار یادی وایه په خبره باندې چې هغې دی څه کړی دی، چې هغې دی د ځان نه غافله کړی دی، ځان ته کتی نشي چې داسې شی دي چې په ځان لږ سوچ مو کې د هغې عادات او د اطوار او د هغې سزونو داسې پابند دی. دا وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون. وجعلنا من بين ايديهم سدا ومقرر كره من ددي پمخ دیواله ومن خلفهم سدا او ددين ما شاتنم دیواله سدا یو حاجز او یو مانره فاغشيناهم نمون دی راجما راگیر کړي دی پاغي کې فاغشيناهم ندی مین را پټ کړي دی پدغه کې پر دیوالونو کې دند را پټ دی کی را پټ دین فهم لا یبصرون ددی نظر نه لګی چې دی آفاق تو ګوري دی کائنات تو ګوري. نو دې څه مطلب دی؟ نو ددن شاتا او مخ ته داسې خلق دی ها هغه نه پری دی او ترازی ابو جهل او ابو لهب دی او ترازی او ته وینا نه نه پدې کې سب دا نشته مونږ د مرګریو کنه کم دی آرام او حلال کم دی او جائز او ناجائز کم دی. نو څه خلق دی؟ دی دا غی په غلامی کې راګیر دی، څه روایات دی؟ دی دا غی په بند دی، څه معاشره ده، څه دوستان دی. وایي په خبره مخ کتاب ویلو کنه ها چې وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا موده بينكم في الحياه الدنيا ابوت پرسته باندې راغوندي ځکه چې غم خادي او تل راغلي او دوستي او رشته هغه چې د کوم خلکو سره دي نه ابوت پرست دي. نو دی وای چې کزه دا پرې د مده ابوت پرستی پرې د منو د ما ټول غم خادي تبا شو نو بچا سره کینم پاسم یار ټول دوستان هم دغه دي ټول ملګرتیا هم په دې خلکو کې ده. نو چې دا خبره ده دی په وجه پرې دا غلط دي. نو بیا به شکو بیا به نوی ماحول لزو او نوی خلک به یې سره به څنګه سټ کیږو مړه زمونږ د عمر اوس د دې نه دی بس پرې د پتن در ولګو که خره او که بد دی خو پکې به روان یو. نو بیا دغه چل دی وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا نو دا دیوالونه دي کنه چاپ چاپ پیرا نو فهم لا يبصرون نو دین پر دې چې ده حق ته وګوري او وی ویني نو حق زکه نه مني. نو اے خبې پیغمبر د شي خلکو سره دی واسطه ده چې نه ځان پیژنې او نه کائنات پیژنې مد خپل غلط روایت پیژن زديان دا به ته سمې او د دینه پس بیا نور او سواء علیهم او برابر خبره د پدیبانه ان درتهم جت دی یاره ابلم تنذرهم او کته نه یاره لا یؤمنون ایمان نروڑی خو بیا به مرته لګیای بیا به مرته تواضع او نصیحت کې بیا به مت ته بندي گینا تب ته مایوس کې گینا او لګیا به حجت به تمامه چې خدای وته وی چې ایمان نروڑی او بیا به منه بیا به متوي پیغمبر مرتبہ دا نو اسی مرتبہ دا نو پیغمبر ہو پی جندل پکار نہیں کرنا پیغمبر پی چھے بل سڑی تری سے تا سڑی تری سی ہوا ہے ویدا سے چل لے اس وقت بے نمانے وارتا آپ ہوتا ہے چھے نئے بھنے نو پا ما پی سلما زما سر دا دیواری نو سلما سلو آم انہا مانے نو سکو مچے زما نو دا تا تمہاری وزل دا تقریر پا دے مانے کڑے ہو چھے اللہ تعالیٰ دا خلق نو سمرا قربانے گواری قربانے گواری دا قربانی دا کرنا دا معمولی قربانی خونه ده خجی و سواء علیهم ما انذرتهم ام لم تنذرهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون انما تنذر من اتبع الذكر وخشى الرحمن بالغيب نو ده څنګه چې څوک به پکې د سره یې نه چا غوونه مني نه دا چې به پکې څوک به پکې د سره اډو دا چې یې نه چا به مني نه منول ولا به پکې انما تنذر بشكته خيره من غسوك اتبع الذكر يعني استار يرولنا فائده لي غسوك اتبع الذكر چا غور پسی کیږي پر قران پسی وخشي الرحمن بالغيب او د مهربان بادشاہ نه یریږي په نالي دلي فبشره بمغفرته واجر كريم نو د لزیر ورکه د بخنه او د ډیر وی او د ډیر عزت من اجر ګوره چې د پیغمبر يرول به پچا اثر کوي قران به پچا اثر کوي اتبع الذکر چې هغه دا منی
چې قران د دې کتاب دی چې هغه پسې ورپسې کېدل پکار دي چې نه پويږي پچا پوي پسې بزي او قران د اتباع کتاب دی بل دا چې خشیر الرحمن بالغیب دی الله تعالی نه په نالیدل یریږي چې نه یریږي د الله تعالی نه هغه د پاره بیا هغه وې زما څه پروا ده چې ګنا او ثواب فرق ولې کوي هغه وای فرق خو به الله کوي چې هغه یریږي چې خدای مخې له بزم نه هغه برانه تپوس کوي نو چې دا خبره رسول الله په جمع او کینه نو بیا او درېمه خبره نقطه پکې دا ذهن کې کینه وا چې خشیر الرحمن دا الله تعالی نه یره معنا دا نه ده چې نعوذ بالله من ذلک الله نه یریږي دا مطلب دی چې زیاتې در سره ونه کی نه خو رحمان دی او چا در زیاتې نه کوي خو ته خو داغه مقام او مرتبه خو منه کنا ته او یریږي را دی نه او یریږي چې ته داغه د مرتبه خیال نه ساتې نو دا د یری خبره ده د مرتبه خیال ساته دا مطلب نه دی چې هغه در سره زیاتې کوي فبشره بمغفرة واجر كريم نذير ولا وركب بخنا باندې چې څوک دادی خبر منی نو هغه ته وایي چې شکر خوش خبری ولا ورک دې تابه خدای بخي مغفرت بده کوي غلطه بده نکیږي نو غلطه بده الله تعالی معاف کوي او اجر کریم یواز دانه چې معاف بده کوي او ډیر لوی عزت من اجر بمدل در کی او هغه اجر چې در کوي کنه نو هغه بده شرافت او د عزت او د احترام د عزت نفس خیال بده ساتي دا څه بده نه کوي چې وګي والا اخرى إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم نو دا سوال را پیدا کېده چې دا خو بس مړی دي نو مړو ته به لګیږو مخبرې کې بیا ټوله ورځ لګیا اوسو تقریرونه ورته کوه داسې مثال دی نو الله تعالی وایي ګوره دا مړی دي خو مونږ مړی وړی را ژوندي کوو مونږ اومو څنګه چې مونږ دا جسماني مړی را ژوندي کوو نو داسې مونږه هغه زړونه چې هغه په کفر باندې مړه دي دام را ژوندې کوو په ایمان باندې یو جسمانی موت و حیات دی او یو قلبی موت و حیات دی نو څنګه چې دا جسمانی موت و حیات د الله تعالی په اختیار کې دی نو داسې دا قلبی موت و حیات هم د الله تعالی په اختیار کې دی کم خلک چې هغې زړونه مړه دي او کفر باندې بالکل دا اوسه پورې قائم دائم دي نو دغه خلق زرا ژوند کولای شم د دې ژوند کې زه ایمان چولای شم ته واعظ نصیحت کوا ته بیان کوا دې کې بس خلق ایمان راوړي بیا خجی خو الله تعالی توفیق چاله ورکړي انا نحن نحيي الموتى بشك مونږ راځوندې کوو بړي ونکتب ما قدموا واثارهم او مونږ لیکو هغه چې دې مخکې کوي او د دې هغه آثار آثار مطلب څه دی نو آثار معنا دار چې د دې د ژوند چې کوم هغه نتایج دي د دې د عمل چې کوم د دې په ژوند کې نخ کاری د دې د ژوند نه بعد ښکاری نو دې کې ورې دې ته اشاره ده چې دا عرب چې کوم دي چې دا ما د تداغه بیان وکړي چې د دې اکثریت ګوره بیمانه دي او اکثریت دا چې دي چې دا دې ته يرول او نه يرول فائدہ نه کوي خو د دې باوجود هم په دې کې بدشي قومونه را دشي خلک برا پیدا کیږي چې هغه ډېر زیات خي او هغه او فبشرهم بمغفره هغه ته الله تعالی مغفرت هم کوي او اجر به مولا ور کوي بیا به دا غوي دومره لوی مقام یې چې هغه چې کوم نه کې او کې نو دا غي اثرات به ډېر پوري بیا وي او هغه اثرات او اجر او بدل ور کوم او به لیکم نو حتی سګوره کنه چې بیا د دې صحابه کرامو د فتوحاتو د دې د دین د خدماتو د دې د علومو د دې د قربانو اثرات دې اوسه پورې نه پېمانې وای دا غي نه پس بیا چا سکتوره کړی دا او چې صحابه کوم توره کړی دا خو مغه توره ده نو دا غي نه پس خو چا توره نه ده کړی صحابه نه پس بیا سم رخل کو او فتوحات کړی تاسو راته خوایې لګو دا زمونږ د علاقې دا غره صحابه په زمانه کې فتح شوی دي نو تاسو د هغه علاقې تذکره مو کې چې کوم زمانه صحابه کرام کوم علاقې ته ایمان راوړ او ایمان تعلیم او دعوت وړل دي یا صحابه کرام کوم علاقې فتح کړې دي او بیا د هغه تناسب مو ګورې چې صحابه او بعد کوم خلکو فتح کړې دي نو تاسو پته ولګي کنه چې نوې حصہ د چا ده بیا نو ونكتب ما قدموا واثارهم دا اوس هم چې دا اساس لګي مو دا تناسي نو دا هم د صحابه او دغه آثار دي دا هم د هغې هغه نقش قدم دی دا د هغې د تعلیمات او د هغې د قربانو دا خدای پاک ته بیا دومره لوی خلک جوړ کړل خبره باندې ورسېدې کنه دا پکې هغه انا نحن نحيي الموتى بشك مونږ راځوندې کوو مړي ونکتب ما قدموا او مونږ لیکو هغه چې دی مخې کړي په ژوند کې په ژوند کې چې په خپل څه کړي او ځان له کړي دي نو هغه هم لیکلي دي او آثارهم او د دې د مرګ نه بعد چې د دې هغه نیکې کمې په دنیا کې خورې دي نو هغه هم لیکلي دي
وكل شيء احصيناه في امام مبين او هر یو شی مونږ لیکل لري او راجم کړم دې في امام مبين په کتاب کې چاغا بالکل واضح کتاب دې هغه کې څه خطون اورانی ګر اورانی ګنا هغه کې څه اشتباه نه را پیدا کیږي یو مطلب خدا بنیادی مطلب خور دې دا شو او یو په ولست همان دې مطلب د آثار دام شو چې سړی یو نیکه طرف ته رواني نو دا هغه قدمونه هم لیکلې کیږي دام په حدیث کې راغلی دي بنو سلمہ یو قبیله وا نو هغه د جمعات نه لري و د مسجد نبوی نه نو هغه رااله نبی صلی الله علیه وسلم ته د خدای پیغمبره مونږ له اجازه راکه چې مونږ لري جمعات ته نږدې کورونه والو نو دلته به اوسېږو نو منزله به نږدې نږدې راځو او دلته چې په دې مسجد نبوی کې څه سرگرمیان او څه کارونه یي نو بس موږ به نږدې اوسېږو نو بس نو دا به راته لږ اسانه شي. نبی علیه الصلاۃ والسلام ته وفرمایل چې یا بنی سلمہ دیارکم تکتب آثارکم دیارکم په خپلو خپلو کورونو کې کښېنئ او دا هغه ځای نه راځئ او تکتب آثارکم دا هغه ځای نه چې راغئ نو دا قدمونه به هم په نیکۍ کې لیکلی کېږي. نو دا په پښتو کې دا متل جوړ شو وایي خدای د قدمونه په تله د نیکۍ کې واچوه وایي دا قدمونه د خدای په تله د نیکۍ کې واچوه نو دیارکم تکتب آثارکم نو دی په وړه سطح باندې د آثارو دا مطلب هم دی ورې و اصل کې د آثار مطلب څه دی چې سړی دومره نیکې وکړي چې د هغه د مرګ نه بعد د هغه نیکو هغه سلسله او هغه دا جاری لکه د پیغمبر او صحابه کرامو چې جاری ده د نورو نیکانو صالحانو هم داسې ده د خپل خپل شان مطابق. واضرب لهم مثلا اصحاب القريه اوس دې ته ګوره ورته چې د الله تعالی د دین د غربې د پاره سړی چې دعوت ورکوي او کار کوي نو بیا څنګه مشکلات او تکلیفونه راځي. پیغمبر ته خدا ویلې شو چې مشکلات به درته ډېر زیات ځکه داسې قوم سره به دې واسطه ای نو داسې قوم سره په خوان هم د خلکو واسطې راغلې وې. دا وره پیغمبرانو لراله او منې نه او د پیغمبر ملګرتیا چا وکړو نو هغه مړ کړو نو داسې قوم سره دې واسطه ده نو په خوان هم داسې واسطه د خلکو راغلې نو اوس د دې د پاره دا کیسې چې الله تعالی د پیغمبر ته بیانې نو په دې وجه ته بیانې کنا سورته هود کې وایي کنا په آخر کې وکلن نقص علیک من انباء الرسل ما نثبت به فؤادک دا چې تا ته موږ د پیغمبرانو واقعات بیانو نو دا څه د پاره بیانو ما نثبت به فؤادک چې تاسو لپاره مضبوط شي استاپ په سم مضبوط شي زړه په مضبوط شي نو چې سړی د پیغمبرانو واقعات اوري نو په خپل به ته پته لګي چې دا چې په ما باندې دا مرحلې را روانې دي. مولانا مودودی په یو ځای کې لیکلي دي چې څوک د الله د دین دعوت ورکوي نو بدر او احد او حنین او مکه او فاطائف بوله مخې در ورځي. نو یو مولوي صاحب په نه دی پوه شوی نو هغه وایي چې دا خو بدر او حنین خو تیر شوي دي نو بیا به څنګه راځي. نو الله دې په الوا موړ که داسې مدلې دي چې هغه بدر او دا به راځي عادي خو ته خلک د کور راوځه کنه ها د خلوت د کوټګې نه را بهر شه او لګ د مینی په ازغنو لار او سر شه ها د خلوت د کوټګې نه را بهر شه او لګ د مینی په ازغنو لار او سر شه نو بیا به ته پته ولګی چې بدر او هدا او طيب پکې راضی کنه راضی نو ته خو ناشته د په کوټګې کې ناشې نه د کوټګې ته خدای نه راضی اخ خلکو چې متل کوي مولا د جمعه ته نه وځي او بلا جمعه ته نه ځي نو ته د بلا سره کمپرومایز ولیکه ته د جماعت لږ بار ته راوځه که نه اوس خو بلاګان جماعت ته هم ورځي خو اوس خو موږ کتل بلاګان جماعت ته ورځي خجي دا مطلب شو په اشارو خو پوهېږئ تاسو. واضرب لهم مثلا اصحاب القريه او بیان کده خلکو تا مثلا یو مثال اصحاب القريه تی یو کلیوالا کم کله ده نو چاوی ده انتواکیه ده خبره باندې پوش وی خو انتواکیه باندې دا سه عذاب نه دی راغلی ها بهر حال بد دا کلیم دا سه پرې ده مبهم پرې ده کلی کې څه مطلب ده خو پرې کار کې مطلب ده دې میسج او دې دعوت ته سوچو کله پرې ده کله هر یو شو اذ جاء اهل المرسلون چکلرا لدی کلی ته پیغمبران اذ ارسلنا اليهم اثنين چکلم را ولي گلدی ته دوکسان فكذبوهما ندی درو جن غل فعززنا بثالث ان من داد مضبوط ک پدریم دریم متر ولي دخل کو بانی مون ختمو اتمام حجت کو نو د دوو کا خبر و نه مرل در
دوه کسانم خبره واحد دوه کسانم سدی د دې خبرم حجت ده دا چې دا په لګې خبره واحد حجت نه ده نو خبره واحد یو سړي خبرم حجت ده د دوه کسانو خبرم حجت ده د دریو کسانو خبرم ګڼه میله به نه اله به خبره کړي نه به حجتي نه دا حجت ده کنه اذ جاء اهل مرسلون چکل را لدی تا استازی اذ ارسلنا الیہم اثنین چکل مدی تا دو لیگل فکذبوهما ندی دروجن وڑل فعززنا بثالثن من دای تایید کو پدریم فقالوا ندی دری وڑ ورتوی چ انا الیکم مرسلون من تاستلی گلی شویو قالوا دی ورتوی ما انتم الا بشر مثلنا نیتا سم گر انسان ادم پشانتی مطلب دا چ انسان پیغمبر نشی کی دے ہاں او زمون په معنا کې بعد خلک دی پیغمبر انسان نه وو نو سم مدد دې دواړو سره فرق شو اغي وی پیغمبر انسان نه ای ہاں وی انسان پیغمبر نه ای مطلب ته انسان نه پیغمبر نه او انسانيت ولې پیژند کنه او دا وسنی وی چې نه ته پیغمبر نه بشر نه او اغي وی ته چون کې بشر یې مونږ دی نو چې بشر یې نو پیغمبر نه نو دواړو کې څه فرق شو ډوډۍ د جوارو او د جوارو ډوډۍ پرې کې څه فرق شته خجی نو دا ولی وی دا خود انسانیت دا پارا کمال لے چی انسان لے و پیغمبر دے نو دا خود انسانیت دا پارا شرف دے دا تسنگر دین انکار کے قالو دی ورتوی ما انتم الا بشر مثلنا نیتا سو مگر انسانان یدم پشانتی وما انزل الرحمن من شئین او نذر علی گلی و میرو بان بادشاہ اس شئیوما ان انتم الا تکذبون نیتا سو مگر دروغ جنگے قالو دی ورتوی ربنا یعلم و دمون رب تپتدا چی انا الیکم لمرسلون بیشک مگتاست پیغمبران جو وما علینا الا البلاغ المبین و نشت پیغمبان مگر رسو نخکارا گوری کلام تا گوری کلام دا خبر انداز تا گوری انا الیکم مرسلون مونږ تاسو ته لیږل شوی پیغمبران یو ته تاکید تاکید پکې نشته قسم پکې نشته خو چې د هغه طرف نه انکار زیاتیږي نو دې طرف نه تاکید زیاتیږي تلخیص او مختصر پکې وایا هغې ورته وی چې ما انتم الا بشر مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تکذبون څومره تاکید دې نه علاوه سره نور څه نو کوي نو ابه ویلی وي نور سره تاکیدونه خلاص شو ندیم وی ربنا یعلم انا الیکم لمرسلون وما علینا الا البلاغ المبین نبدغ چل لے گٹا پا گٹا ماتی گی ویش پا خبر بان علم البیان خود اگر توی کنا شد اگر طرف نا انداز سنگئی نو دی طرف نا پا منداز اغشانی دسنی شد اول نا پا قسمون شورو کے نسی بیا آگی سرا سی جلوشی چی بیا آگی قسمون شورو کن تبا بیا سوے و یو امام فولار دا الحمد پا دے التحیہ شروع کرو نو مقتدی ولا فتح ورکا ولا و توی استاجی پا ناستی بسوے استاجی پا ناستی بسوے خجی قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون وما علينا الا البلاغ المبين قالوا ناغي وتبياوي إنا تطيرنا بكم من پتا سباني بد پالني سو غورا تاش زمون دي كلي ترا لے کنا نو بد جگڑ شروع شوي پلا رو دزوي او ضرور او ضرور او گاونڈی او گاونڈی نو دتا سو سپيره ہے کنا من حسي تاسو سے سپيره ہے جي ترا لے دل تدي كلي تا نو ستا سو دا چې کوم خلک وي يره جي اتفاق پکار دے او په پارس جي خو بس اتفاق پکار دے نو په کفر اتفاق پکار دے نو بیا د پیغمبرانو ټول بد کړی ځکه د پیغمبرانو چې راغلي وو نو خلک سم په کفر یو نو پیغمبرانو راشه ټول روان کړی نو څه مطلب دی بیا چې مکه معظمه کې داسې وران شو او دا جګړه شروع شوې ده ټول نسبت به پیغمبر ته کوو ځکه دې په کفر خوښم خلک نو بیا د پیغمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې مکی ته راغی خو په کفر خدا مکی وره ټول یو کنه نو ته اتفاق پکار دی خیر دی که په کفر یې نو د دې جګړه ټول نسبت پیغمبر ته وکړو چې دا پیغمبر د وژنې دا ورانې ټول وشو دا نن صبر دی خلکو دې سوچ تم خیال لې نه نه جګړه ګوره دا ستا د وژنې جګړه ته پرې تا به خبره نه کوله جګړه به نه جوړې دی یار ته یو سړی ستا غریوان ته لاس اچي ستا په عزت حمله کوي ستا په حق حمله کوي ته به غږ نه کوې نجی غږ مه کوه نو ما وی چې داسې خو نه ده نه چې غږ مه کوه وایي دا یو مخې د لو دا بل وته وه دا د عیسایانو تعلیمات دي د پیغمبر خو نه دي نو ته بلال رضی الله تعالی عنه چې په دې مکه کې خلکو راښکره دي نسبت چا ته وکړو
چې پیغمبر نو پیغمبر شوی او د پیغمبر علی السلام ایمان نو راوړ نو بلال چار اخکلو نه حضرت سمیه او حضرت عمار او حضرت یاسر چا والی نه نو دا چا د وجه نشو دا پیغمبر ته نسبت ګور دا پیغمبر د وجه نه دا ورانه وشو نو کته ځان ته دا شوی په مسلمانم ځان ته بیا دا خبرم کینو کاوا دا څنګه نه دا د دی وجه نه وشو چې خلکو حق مسترد کو دای خلکو له پکار وړي پیغمبر وته حق پیش کړو دی به حق منلې نو جګړه باندې جوړې دي پیغمبر وته څه ویلي جګړه کوي وې حق ومنه نو چې حق دی ته وړاندې شو دی حق مسترد کو نو د دی وجه نه داسې وشو د امام ابو حنیفه شرط معلومه ده کنه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وې چې خزا او خاون دواړه کافری او سړی پکې یو پکې مسلمان شي نو وې نکای نه ماتيږي وې ولې وی زکه چې نکای فوراً ماتې شو نو خلک بوچې چې کافر خو نکای خروغه و یو به مسلمان شه مسلمانی خراب شه د نکای ولا خراب کړه ا مسلمانانه مو چې نکای ماتې شو وی بیا به دا نسبت د تکي وی دا چې چلو غشي یو به مسلمان شه دی بل ته وای چې مسلمانېږي نو کاغه به چې نه نو نکای ماتې شو نو چې بیا به چې ولې ماتې شو چې د مسلمانې نه انکار وکړو ته ماتې شو خبره پوېږي کنه د مسلمانې نه انکار وکړو چې نکای ماتې شو نو دا چل امام ابو حنیفه کم نه نږدې کړل نه هم دغه نه نږدې کړل پیغمبر د تعلیماتو نو سوچ کا وکړه دا ټول خبره په دغه کې دي دا علم او دا پویا او دا ارشخه په پیغمبر پر تعلیماتو کې دي دا ارشخه د پیغمبر پر سنت کې دي دا پر سیرت کې دي دا پر قران کې دي بل ځای کې پویا کم ده دا پویا مرکز خو دغه قران او سنت دی دا علم او دا پویا او دا عقل مرکز خو قران او سنت دی قالوا انا تطيرنا بكم ديوتوي موخستا سوپراتلو باندې بدپالي نسو تاسو سپيره پتا سو باندې موږ سنيسو بدپالي لا لم تنتهو کتا سنقل اريګي نور نرجمنكم موږ تاسو پکاڼو باندې اولو زکه نور بم سپيره کې چرته کې دا ول ادادي خو خبر چې نور بر اثر لا شکی نو پکاڼو بم اولو ولا مسنكم من عذاب اليم او وبرسیږي تاسو ته یقینا زمونه طرف نه دردناک عذاب قالون دي پیغمبرانو ورته وی طائرکم معکم تاسو سپیره تو خو تاسو سره ده تاسو خو زکه سپیره چې کافر یې طائرکم معکم تاسو هغه سپیره تو خو په تاسو پور نه خطرې تاسو غازلیه بدی سپیره یې زکه چې کافر یې وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه خبره باندې پوه شوې ده سړی سپېره توپ چې کوم دی دا د خپل ځان سره دی زه په وخت کې تقریبا په پنځم کې که په شپږم کې وم په بس کې ناستم او د شیرګړ ته راتلم د شیرګړ کې به میله وه نو موږ هم ماشومان سواله به راتلم او سره نه یردي نو په بس کې یو بوډۍ ښه ده دغه شپه ده په دې اتیانو سره کوم دی سره دا بس ودرېدو نو یو بوډۍ ښځه وته راختن به بوډۍ داسې ډېره نه به وه خو بهرحال بوکری په سر وه خو اندازې نه داسې ښکاره ده چې ښه پخه ښځه ده نو هغې دا سر چې راتن کا بس کې نو بره پکې هغه لاړې پکې تللي راغلي که نه هغه دغه بغه هغه دغه غوندې کې هغه اسټیلو هغه دغه څه ورته وایي هغه پیپونه غوندې نو هغې سره سر ولګېد سر ولګېد نو سر یې ولګېد سر یې خوږ شو وای خدایا چې د چا په مخ به راوتې ما خیال نه دی کنه داسې چغې وه چې وای خدای چې د چا په مخ براوتې مطلب یې دا دی چې کوم سپېره له مخې له ورغلی وم نو دا دی اوس دا دی وګوره کنه چې بس ته راختمه نو په سر مې بس ته ختل خو په هغه زمانه کې غټ کار وو کنه داسې معمولي کار خو نه وو کنه ها بس کې چې بس څوک ګرځېده وی په بس کې اوچت ګرځېده ډرایورانو ته به هم خلک خفه کېده وی ټول عمر په بس کې اوچت ګرځې وی ها مزې وکړې وی ټول عمر په بس کې چت او هغه به همداسې په دوه کې نه به ځمکې نه به دوه فوټه اوچت ګرځې دا ډرایور ما ته یاد دي دا ډرایور هغه هغه ګرځېدی ما ته یاد دي داسې به د ډېر ناز نه داسې داسې کوږ وږ به کېده چې ګینزم څه شی یم بل ډرایور یم نو وی چې د چا په مخ به راوتې یم هلته په ګاډي کې اوس سپین ګیری ناست و وی رښتیا ووایه چې راتلې نه په شیشه کې دې ځان ته کتلي وو که نه په رښتیا وایي د کور راوتې نه په شیشه کې نه ځان ته کتلي وو کنه نو اول خو د خپل مخ لیدلې وو نو که سپېره یې خو ته به یاره ماشا بابا ته وکتل ما یې والا چې بابا خبره خو راته دی زړه ته داسې ولګېده کنه هلکه ما مدرسې سبق نه وي سکول مې وې په هغه وخت کې مدرسې نه خبره نه وو چې مدرسه څه ته وایي ها خو د هغه خبره را باندې ډېره مزېداره ولګېده وایي په ایمان وایي چې راتلې نه په شیشه کې دې کتلي وو کنه په اینه کې هغې خو غږ ونه کړ خو
خجی طائرکم معکما نسپیرتوب دستا سره دے ان ذکرتم کتا ست نسیت ملاوی گی نو تطیرتم نو بیا بس پیرتوب نیسے بیا بس ایک بدپالی بنیسے دستا سو طریقہ دا سڑی اگر تا نسیت کی نو تبا دا غیر بدپالی نیسی بل انتم قوم مصرفون بلکہ تاسو داسې خلک یې چې زیاته کې اونکي وجا من اقصى المدينه رجل يسعى ورا غدا لر طرف د خار نه یو سړی چې منډې والے دا د سابقون الاولون والسابقون السابقون فقلار قلار نظراته چې زمړه چې زمو ناسې په لوبه خورای او اسې به کنه دوله دبا به وکم چې زوار شم نو به چې مړه زخور اتله مخو ها اغه جګړه خورا شو نه یسع را منډې والے زانی را سوال تو دا حق مرگرتیالا رستو رستو که ده نو دیتے ام نکتل لم یروغو روغان الثعالبو دا لنبول پشانتی شاعت شاعت ام نکتل چو یوازی مکس اکرا سر دی او ورگا چو در تپلا و رو رزیست ہوئے مو کنا مرگر و دوستان خبر کمو دا نکو بس را غی ال تن خبر شو چې بيدا چې چل پیغمبران راغلی دي او خلک خبره نه مني او خلک ور سره باس شروع کړي موماری ور سره شروع کړي نو زه د کلی په بل سر کې ره او چې خبر شون هر څه پرې خو دوه منډه کړه یس ها دا ده ښا خجی سبقت ایمانی ها جی والسابقون السابقون اولئک المقربون وجاء من اقصى المدينه رجل نوراغ دغ اغ اخر طرف د خار نه یو سړی یسعا چرا منډه والی او قال بي يا قوم اتبعوا المرسلين اذا ما قوم تابداري كبير پیغمبرانو اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون تابداري كبير داغا چاچه نواری استاسون اجرا و دی پس ملار دی تا نسقواری منو او هدایت یافتم دی نو بیا سنگر دی خبر نمانی وما لی لا عبد الذي فطرني و الیه ترجعون وما لسشبری جزب بندگی نکوم داغا ذاتو چیزی پیدا کرده موغیت بتاسو واپس کی گئی نایت وزم واپس کی گئی اصل کے خدا وی چی فطرکم و الیه ترجعون او ما لکم اللہ تعبدو الذي فطرکم خدا ارخاء العنان کی کنا دا خبر و تلگا نرمی ونتا کی و ما لیا پخپل خو کئی بندگی سی شویری مالا چی زب بندگی نکوم دا غزات چی زی پیدا کرے ما مطلب دا دے چی پتا سو سی چل شوی دے چی دا غزات بندگی نکوی چی تا سی پیدا کرے وقتا پتا سو طول واپس کی گئے اتخذ من دونه آلیہتن آیا زونی سم سوا دا اللہ تعالی ننور خدایان این یردن الرحمنو کو واری مہربان بادشاہ دا مال ببارکی بذر تکلیف و نلات غنیان شفاعتهم شیع نب بچکی و نب لرک نشی لرک ولی دمان سفارش دریس شیع ولا ینقذون او نمیدی دخدین اخلاص ولیشی کل کل سڑے سفارش ہوگی و کل کل ورشی پتانا کی رتانا دار تو براو باسد ما سڑے او کل وطا یر جیزر آقلے منو کد ما سڑے راو باسے او کل وطا پریدا نو بس هغه تاڼهدار غریب هم بیا پرېږدي نو ځکه چې هغه زورور سړی نو تاڼهدار و د هغه سره ډګره خو نشي والی یا د هغه سړی نو بس پرېږدي نو دی وایي چې داسې چا بندګي څنګه وکړم چې ما ته تکلیف انی اذا لفی ضلال مبین بې شکه په دغه وخت کې به ده په ښکاره ګمراهی کیم او انی آمنت بربکم فاسمعون نو هغې به ورته دا ویلي چې ته څوک یې چې د ده خبره کوې ویسا خو آغا یم انی آمنت بی ربکم ما خو ایمان راوڑا دے استاسو پر ربو استاسو ربم نیو دما ربم دیسے نوی چی بی رب بی بیا بخلقوی جزت بخپل رب ایمان راوڑا مونگا پاگی بو دا مخپل رب دینو نا نا خود دقا رب دینو استاسو رب دے ما منہ لے دے نو تاسو خپل رب نمانے نو فسمعون نو خبر او آورے نو پدے منس کی بیاسی چلو شنو خلقو پی رابان دیکھلو چی رابان دیکھلو نو وحی او دم رے اوہ ہو چی پا والو والو ایکی تساویستا مڑکو او دیم دغه خبره کوي نو چې مړی کو شهید کو نو قیل ادخل الجنه د تو ویل شي جو جنت ته دنشا نو جنت ته به نور خلق د قیامت نه پز شي او دی وته وس ور دن نک حدیث کی راضی کنه شهیدان به کم ځکی و ارواحهم فی اجواف طیر خضر ددیدا مر روحونه به پاغشنو مرغانو په ججرو کی او تصرح من الجنه حيث شاءت په جنت کې به سریږي چې کوم ځای کې خوخی نور خلق بلاله دغه نه پس ځي د قیامت نه پس ځي او د دې روحونه جنت ته مخکې تللي دي د شهیدانو قیل ادخل الجنه دې ته وویلی شو وویلی شو چې زه ته جنت ته ننوځه خو دې مړ کړه اوسې د جنت ته لاړه بس لنډه لار وه نو لنډه لار
خجی قال یا لیت قومی علمون بما غفر لی نو ال دجراغ نبی موسر د قوم غمو ها دای دی ته وای خیر خوا د قوم دی ته وای چاغه مړ کو او څنګه به وجل نو د سی پاسات خو به تسان نه وتلی جب والو والو وجن نو څنګه به وجن حاج نو مړم کو او یا لیت قومی ارمان دے چیزا ما قومی علمون پوشیوی بی ما غفر لی پاغ سچی اللہ تعالی ما تبخن اوکڑا ربی چیزا ما رب دے و جعلنی من المکرمین او زیو گرد علم دے عزت مندن مالی سمر عزت راکو نشی دیتا پتوی نو دیبن پدیلار راگلی وی دا کپر بے پریخو دے وی نو دا قوم خیر خواہی دیتا وی دا مرگ نباسم والا خیر خواہی اوکڑا وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء او مون نراولو راونه لګه مونږ د قوم باندې د نوست من جون نه سلاخ کړ د اسمان نه وما كنا منزلين او نو مونږ را لګون کې د خلکو د پاره مونږ د لخر ضرورت نه و چې لخر په سره لګلې وې نو څنګه هم تبا کړو لخر خو خدای را لګلې په بدر کې خدای غیر تبا کول د پاره د اواز نه دی را لګلې بلکې د مسلمانانو د تایید د پاره را لګلې نو دلته خو بل سکون نه صرف تبا کول د پاره د لخر ضرورت خو نه و نو څه ان كانت الله سبحانه واحده تنو دديده تبای مگر یو چغوا فاذا هم خامدون نبی اسال پراتو خمود دته وای چې د ورنا دا د ور د اسکر وټن دي د بلشي بس بالکل اسکر دي جوشي نا ګرم والے ختم شي نو اول نیغ نه کېده ګرم ګرم کېده او بیا سالو بیا بیا یې سم خامدون اول چې دی وه نو د مان جراجم کېده نو څنګه به ګرم ګرم الک داسه او ثواب د پاره ته غربو باسه او داسه چلو کې او پکانی واله او پډانګوي وه او دا چلو کې او پګوتو کې ته سایو باسه او وخت پرې کې او لاس ته پرې کې ها نو دا به چغي واله کنه ګرمو کنه هم نو چې چغه پیراله نو فاذا هم خامدون نبی صالح پراتو یا حسرت مال العباد افسوس دې پرې بندګانو باندې ګور د الله تعالی د کلام ته ګور کړه یعنی د انسانانو د هدایت سره تنظیم کړي او بیا خلک وی چې یره جی چې سړی بس نیکی کې ول غواړي خو خدای پاک په بس مهر لګولای دی نو دا چاړاز به ودا خبرې کوي هاجی نو ته دې ته ګورې نه چې دا قران څنګه انداز کې خبرې کوي دا خلکو د هدایت سمره تنظیم کوي یا حسرتن علی العباد افسوس دې په دې بندګانو دا قاب بندګانو دا رویه قابل افسوس دا ډیره قابل افسوس رویه دا ما یاتیهم من رسول نراجدی تیو پیغمبر الا کانو به یستازئون مگر دی پاغ پوری خندا کئی نو دا پیغمبر تا وی جو رہ دائی نی دا خنداگانی دا وحل تکول دا چی خلق گرم گرمی او دا دشمنی کئی نو دا گوری دی مرحلو سر وست مخامخ شوی وستا دا لارا دا دا ازغنو دا لارا دا ازغو دا لارا وستا دا پارا منتخب شوا تب اس پدی ازغن لارا زی الم يروا كم مهلكنا ولذا خلق نغوري جسم هلاكري قبلهم مهلاكري قبلهم الذين مخي من القرون بيره او انهم ولم يروا او دين غوري انهم اليهم لا يرجعون شدا خلق چم هلاكري دي دادي خلق تو واپس ناراضي مش ناراضي نو بدلالو مش لالو مش مطلب شو چه بدا قبرنا او دغه داس شو چه بس مر شنو بس خبر ختم شو دا اخري ارام گاش و دا ريستنگ پليس شو نا راضی خو دلته نه راضی خو الته دی بیا ته پوسوګه چلته څنګه چللې و ان کل لما جميع لدينا محضرون و ان کل ان په معنا د معنا فيه شو لما په معنا د الا شو و ما کل الا جميع لدينا محضرون او نړی دا ټول مگر دی ټول زم مخه ته حاضر دی مطلب دا دی چې تا خو مړه شو چې مړه شو نو دنیا له خو نه راضی خو ردی معنا دا نه ده چې عدم محض لاله او ایس نه شو اجی په اردو کې وای کنه راہی ملک عدم هوې نه ملک عدم راہی نه دی هغه عدم نه دی هغه وجود دی دا په اردو کې دا مسله وای فلان راہی ملک عدم هوې معنی لا ورکش عدم نو عدم ته چرته لاړ کل لدینا لما جميع لدینا محضر استانه خلاص والد خدای مخه ته دربار ته حاضر شو واخر دعوه
صلى الله تعالى على خير خلق